الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سورة نوح لدي بلنم دي سورة إنا أرسلنا نوحا بدي كدوركو غاني دي أتيش آياتنا دي أو دا مكي سورة تي دنازل دو بيتبار سرا يو أو يا نمبر دي وبا مصحف كم يو أو يا دي. مقصد په دې صورت کې هغه دا خبره بیانول چې یو داعي چې د الله دین ته دعوت ورکوي هغه به ډېر صبر کوي، لکه څرنګه صبر چې نوح علیه السلام کړه. انجام به خیستی، انجام به هم د هغه د پاره، او کوم چې نه د منلې د هغوی به بد انجام. په دې صورت کې دقه خبره بیان شوې ده، ځکه واقعه د نوح علیه السلام په کې ذکر شوې ده، او ځکه د صورت نوم چې دی هغه نوح دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه، يقينا من لقلو نوح عليه السلام قوم داغتا، أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. تويرا قوم خفل مخكد دينا شرا بشدو يتعذاب دردناك. سورة المعارج او دې صورت ابتدا یو شان کې په هغه کې هم الله یره د عذاب نه ورکوي په اوله کې. سأل سائل بعذاب واقع، دلته هم یره د عذاب نه ورکوي چې نوح علیه السلام ملېږلی دی دپاره چې قوم د عذاب نه ویری. قال یا قوم انی لکم نذیر مبین، ویا هغه ای قوم زما یقینا زه تاسو لره يرى دركون كيخ كاريما، أن اعبدوا الله واتقوه واطيعون. چه بندگيو كيدا الله ويري كيدا غنا وتابداريو كي زما، يغفر لكم من ذنوبكم وببخي تاسو تقناو نستاسو، ويؤخركم إلى أجل مسمى أو رستو بكي تاسو لرنيتي مقرر پوري. سمر وقت پوری چستاسو سمر چستاسو دنیا کی وخی اغب تاسو لدر کی و عذاب بدنا لری کی. ان اجل اللہ اذا جاء لا يؤخر، یقینا نیتا دا اللہ کل چراشی نبشی رستو کے دے، لو کنتم تعلمون کچرت تاسو پوی گئی. قالو نوح علیہ السلام، قوم داغه نه منلی، نه نیم سو کاله دعوت شو او ډېرې غټې خبرې پکې رالې او لاړې، نه منلی. نو بیا نوح علیه السلام خپل رب ته شکایت کړی و، الله که خبرې ټول را نقل کړي دي، او دا آسان دی، بلکې دا روان صورتونه ټول آسان دي، دې سړي سې اشکال نشتی. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا، ويا غا اي رب زما يقينا ما دعوت وركري دي قوم خبلت دشبي ودورزي، فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. نزيات نكو ويل رارا بل الزما مقر تيختا، جي سمرا من دعوت زياتو يدمر داغوي تيختا زيات دا. وإني كلما دعوتهم، أو يقينا زهر كلتي ما رابل لدوي، لتغفر لهم ديد فارة تبخنو كدويتا، جعلوا أصابعهم في آذانهم، قرز ولدي دوي قوتي اخبلي بغوغنو اخبلو كي، شدا حق ونوري، واستغشوا ثيابهم، او زانی پټ کړی دی په جامو خپلو کې، دا کپړې به په سر راواړولې چې دنه پټ شو. واصرو واستکبرو استکبارا،
او کلک شی پزت باندی اولوی کئی پلوی کولو سرا ثم انی دعوتهم جهارا بی امرو بلل دو اخکارا ثم انی اعلنت لهم بی اما اعلان کدویتا واسررت لهم اسرارا او پٹی خبری میں کڑی دویتا پا پٹو خبرو سرا یعنی ہر قسم وسیلہ و طریقہ استعمال کرے تشبیہ دورزی خکارا او پٹ عام اعلان سو فائدین دور کرے ادین دا فائدم رووتا چی یو عالم یو داعی اغبا ناومید کی گی نا بلکہ اغبا خپل کار جاری ساتھی او اللہ منگ پا دینی مکلف کردی چی منگ دا کسان شمارو چی چاو منل او چاو نمانل نمانی جو ندی منی اس منگ دلتا مثال که دا قرآن درس کو او کسان پا کلک کینی یا یو کس دو کینی ای دلاز خو منگ قرآن بیان خو نیش پر خوده ندی رازی ندی رازی او ری دیر خد او ری نو دا علیم او دا دعی دا شمارهولو سرکار نیشتی نحنیم سوکال دعوت کرده او دا عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہم دا قول مطابق چاکر دیر کسان ذکر کئی ویدی دس را تیا کسانو ایمان را وڑا یا تیا ہی کسان دا قول وال نحنیم سوکال کیا تیا سدی آخ پل کارک بکو زکر چی اللہ یو کار منگ تسپار لی دا یو کار دا آغا پزیمہ دے دا آغا پزیمہ حساب کتاب دے زمان استا پزیمہ آغا خلقو تا خبر رسول دی دا اللہ دین بینوال دی ہر قسم طریقہ آغا استعمال کردے ہر قسم طریقہ استعمال کردے واغی سا فائدہ نو کردے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ نُمَاوِيلُ دُوِتَ بَخَنَوْ وَعَلَيْدَ رَبْخَلْنَا إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يَقِينَنَا غَدِيرْ بَخَنَكَ وُنْكَيْدِ يُرُسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا رَاو بَلِيْجِ بَارَانْ پَتَاسُ بَانْدِي پَرْ لَبَسِي داد اللہ نے دا بخنی گختو فائدی دی او پا دی بن الحمدللہ زمائیو مستقل بیان شتی دی استغفار فائدی او مسائل نیو فائدہ داری چکم سڑے استغفار دیر کی دا اللہ نا بخنی گواری چی اللہ باران رو وری پر لپسی وَيُمْدِدَكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ او زیاد بکیتہ سلرا مالون او زامن وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّات او بگرزیتہ سلرا باغونا وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا او بگرزیتا سلر ولی ما لکم لا ترجون للہ وقارا سوجدتا سلر چی امید نساتی اللہ لرد عزت یعنی ولد اللہ عزت نکوی ولد اللہ قدر نکوی او غدوم رعظیم رب دے وقد خلقکم اطوارا او حال دا چی اگر پیدا کریئی تاسو پا مختلف حالتونو کی یعنی اطوار مختلف حالات پا انسان بنی تیر شیوی دا اگا وقت نا چکل دے دا مور خیٹی تراشی نو پس طریقی او بیا پی اگا مور پا خیٹی کی کم حالات تیری گی بیا ورستا أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللَّهُ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا أَيَا نَقُورِتَا چِ سَنْغَ پِدَا كَرِدِيَ اللَّهُ وَاسْمَانُنَا الْأَنْدِ بَانْدِي وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا او گرزولی دسمو مئی پاغی کرنا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا او گرزولی دے انمر او گرزولی دے نوردی و بلیدن کی واللہ انبتکم من الارض نباتا او اللہ رازرگن کڑیئی تاسو دزمکنا پرازرگن ولو سرام ثم یعیدکم فیہا بیاب واپس کی تاسو پاغی کی یعنی پیدا کڑی دزمکنی دخاورینا بیاب واپس کی ویخرجکم اخراجا
او روبات شبتا سبرا ويستو شرا والله جعل لكم الارض بساطا او لا كرزوري لتاسو الرزمك خورا لتسلكوا منها سبلا فجاجا دديد بارتش روان شيتا سداغين بلارو براخو زمك كده لكرزوري ده نبي بكده لفراخ لاري پیدا کردی دی چی تاسو بکی خفل مقصدونو تورسی قال نوح اوی نوح علیه السلام ربی انهم عصونی ای رب زما یقینا دوینا فرمانی کردی دا زما واتبعو من لم یزده ماله وولده الا خسارا او تابیداری کردی دا آغا چاچی ندی زیاد کڑی آگل رم مال داغا و بچی داغا مگر تاوان یعنی دوی زمان خبر نده منلی او خبر دا نافرمان و خلکو منلی دا چی دا گوی مالونو دا گوی بچو دقی خلکی بتاوان کیا چوری و مکرو مکرن کبارا او چلونه جوڑ کردی دوی چلونه لوی چلونه چا جوڑ کردی تصویر خوئی کنه نن گوره زمان تاو سردی تیم که اخیری ناسته دا گوره بیا کال جون پتہ نہیں لگی ہوئی نن خیر دلک با زن سٹڑے گو کوشش بو کو چی جوابو نو کو نا دلت جواب دا دی چی دے کم خلقو چی دا قوم گمراہ کردے دا دوی تابیداری کردے دا گوی چلو نکردے دا قوم دا گمراہ کولو دا پار دا مطلب دے دی وقالو اوی دوی دیکھ پل منس کی ویلو دوی پینزہ بوتانو اور اگر تفصیل مخ کی تیر شوئے دے جب اسے طریقے سرا نوح علیہ السلام پا قوم کی شرک را گلو دا نیکان خلقو پاسل کے اور اس طبیر دوی بوتان جوڑ شو نو دوی باگوی تا پراتو نیو بلتے نسیحتو کو جدا پرے ندے گو رہے لا تذرن آلیہتکم مپرید معبودان خفل ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا او مبردي ودا سواعا ويغوث ويعوق ونسر لرا وقد اضلوا كثيرا او يقينا دوي قمرا كري دير خلق سقمرا كري دي بوتانو زکر چیلی دی دا دوی دا خبر بی اوریس تا قریش پورا رسید دی دا بوتانو کی باز دا گوی سرم وَلَا تَجِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا ضَلَالًا او مَزِيَتَ وَدِي ظَالِمَانُ لَرَمَگَرْ گُمْرَهِ مِمَّا خَطِئَاتِهِمْ اُغْرِقُوا فَأُدْخِلُوا نَارًا دا وجی دا گناهونو دا گوینا غر کریش و غوینو داخل کریش و غورتا فلم یجدو لهم من دون اللہ انصارا نوانمو مواغوی دزانونو دپارا بغیر دالان حس مددگاران وقال نوح اوی نوح علیہ السلام رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا اے رب زمان مپرید پز مکبان دید کافرانو نیس گرزیدن کے دا خیری پا آگا و خکلی چی کلو تا لوی چی ستا دی قوم کی نور سک ایمان نروڑی نو یا اللہ چی ایمان نروڑی بے خطول تباک انکا انتذرون یقینا تکچر تپریدی دوی لرا یضلو عبادک گمراب کی بندگان ستا وَلَا يَلِدُوا إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا او نزی گئی دوی مگر بدکار لوی کافر دوی نمم کافر پیدا کی رب غفر لی ولی والدی
رب زما بخنو كما تأمر بلار زماتا ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات او اغتشاتك داخل شكور زمات مؤمن او طول مؤمنا نسلو او مؤمن خزوتا بيتنا مراد يقول درج جمات زماتا او بل قول درج زمان كشتي تسوق داخل شي او یا دا چه دقی ظاهره بانده ده چه اگه هر اگه سلی ده پار دعاو گوخته چه دا اگه کور ترنوزی پا دیس حال که چه ایمانی راوڑه او بیده طول مومنانو سلو و خزو ده پار دعاو گوخته وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا تَبَارَ او مزیعته و دی ظالمانو لرمگر تباهی سورت پاوله که الله ويش نوح عليه السلام اللي قاله ويش قوم دا عذاب نويري أخيرك ويش مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فهو يرى قبول نكر جهنم تلعب سورة الجن لتا سورة قل أوحي هم ولكي دورو كوغاني دي أتدير شعيتون دي ودا مكي سورة سلو يختم سورة نازل الشوية دي دا فدي كده قرآن الكريم تصدق اگر شوی دی چی دا یقینی دا اللہ کتاب دی پیریانو هم منلو او پیریانو پیم ایمان روڑے دی او دا مشرکانو چی کم نظریه دی قرآن پا بارکی دا باقی بندی رد شوی دی گورا سورت نوح کی قصه دا اولنی پیغمبر بین شوی دا خپل قوم سر او پا سورت الجن کی دا آخرنی پیغمبر قصه بین شوی دا دا پیریانو سر چه اگوی کل قرآن ووریدو ناگوی سویلو بسم الله الرحمن الرحیم قل اوحی ایلی انه استمع نفر من الجن توایا وحی کل شوی دا ماتا چه یقینا غوگی خود دیس کسانو دا پیریانو نا مخي تفصيل ترشاوي كم زكي يا خوري فقالوا نؤو يا غوي إنا سمعنا قرآنا عجبا يقينا من غوري دلد قرآن ناشنا أسري بوك نؤي من قرآن وري دلد ناشنا تعجب بوكي چه پا اسلام كي ديرش كالو سلويخ كالو پنزوس و شبيتا و پنزيش و شل دا تير كي او دل قرآن بارکی پا دینی ری پوشه چی رسن ناشنا کتاب دی دل حدیثلت نیر اگلی دیگی دی غریب پویی گیم دا ترجمه او تفسیر دا کی گی دی دا پارا چی یو سره دا اللہ پا کلام بندی پوش چی دا تا عظمت معلوم شی یهدی الى الرشد هدایت که کامیابی تا فا آمن نبیهی نو ایمان روڑو منگ پا دی باندی ولن نشرك بربنا احدا او هيتشر برخدار نجوڑو من غرب خپل سره هیڅوک داری کې ایمان روڑو او ایمان به شرک نکو د خپل رب سره وانه تعالى جد ربنا او یقینا اوچت شان د رب زمون متخذ صاحبة ولا ولدا نيدني ولي خزا او نبچه وأنه كان يقول سفيهنا أو يقينا ويب بوقوف زمننا على الله فلا بندي شططا دهدنا زيادة خبرة يعني ديس خبرة بكولة جي ديبا بك دهدنا تروتلو وده قمقل سوكتي نباز مفسرين ويلي ده قمقل نمراد وي إبليس تي ودي مشر أو باز ويلي جينا ده اسم جنس تي هر يو پيريدو يدي چی دا گمانی کرو چی دا اللہ خزده یا دا اللہ بچه دا غوی تو دوی قمر قلوه لی وانا ظننا او یقینا من گمان کو اللن تقول الانس والجن على الله کذبا چی حس کلب نوی انسانان او پیریان پا اللہ بندی درو سادگانو یعنی دوی پس لکی داو چی دا کیدی نشی چی پیریان و انسانان دی پا اللہ درو گوی
وأنه كان رجال من الإنس أو يقين وسر دي إنساناننا يعوذون برجال من الجن فناهب تلب كولا بسرود بيريانو فزادوهم رهقا نزيات اكرا غويل رسر كشي يعني دي بيريانو دي سر كشي دي چاد لسر دي رشو دا اغا إنسانانو دي لسر چي دوين بپنا غفتا او دا دوين دا طريقه وا پوخا جاهلیت وقتی چی او سڑے با کل باہر تا ہوئے تو کن او انو ازمہ کی تبور اگئے نو چی سنگ با کزیدو نو دا با ہوئے چی اعوذ باللہ اعوذ بسید هذا الوادی من الجن دا دی وادی دا دی علاقی دا پیریانو چی کم مشر دے پا اگر پوری پناہ نیسم دا شر دا ہر شین نو دا دی دلہ سبا پا پیریانو کسا پیدا شوا سرکشی با پیدا شوا چیر منگم سوکیو وأنهم ظنوا أو يقينا أبوي جمانكو كما ظننتم لك سرنجة جمانكو يتاسو ألا يبعث الله أحدا تهجر براون ليجي ألا يسوك يعني دي إنسانان هم دي جمانكو لك تاسو بكو إي بيريانو دغه انسانانو کمو چې به د پیریانو پورې پناه نیوه چېرې الله به څوک نه رالیږي وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا او یقینا موږ مسکو اسمان نو وموندو موږ هغه چې ډک شوی و د چوکیدارانو سختو نه او د شغلو نه پوهه یې مخکې خو موږ تفصیل ذکر کړی کنه وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع أو يقينا من بكيناستو دا غينا بزينو دا كيناستو دا بار دا غوغ يخودو زان زان لزينو فمن يستمع الآن نسوك چه غوغ يديوس يجد له شهاب الرصد ممي دا زان دا بار شغل تيارا دا شغل سري ستوري دي ملائكي بيوري وأنا لا ندري او یقینا نپویگو من یا نپویدو من اشر اريد بمن في الارض چه آیا ده شر اراده شوی ده پا آغا چا چه پس مکه کی دی ام اراد بهم ربهم رشدا یا اراده کرده ده پا دوی بانده رب ده دوی ده هدایت ده من تا پتنو چه را حیرانو من چه گوره سقی سده او ده عدب ده ده غوی ده اللہ سره چه گوره ده شر نسبت اللہ تاوانکو آئے شر غختے شوئے دے فعیل والا ذکر نکو او پا خیر کی نسبت اللہ تو کو ام اراد بهم ربهم رشادا حالانکہ دا شرم دا اللہ رت رب نرازی خدا شر پا نسبت دا انسان دے دا اللہ رت رب نیچ ہر سر عزی بھائی کی خیر نو عدب دے دا گورا خا وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ او یقیناً باز زمانگنا نیکان دی او باز زمانگنا سیوا دی دا دینا یعنی نیکانونا لو نور خلقو مشتی پا منکی كنا طرائق قددا ومن جماعتنا مختلف ولا روالا بيريانو كي قسم قسم دلي دي سنچ بري انسانانو كي دي دقشان دوی كي كافرار مسلمانان دي بیا پا مسلمانانو كم پا دوی كي دا سنچ من كي دلي دي سبكشتي او زكا دا اعمش رحمه الله بارك دا رزي اغوي چي ما يورز دي پيري سر خبري كولي نو یو سو خبریشو بیوت موی چی فیکم من هذه الاهواء التي فینا لیکن گمراہ فرقی چی زمان انسانانو کی دی مسلمانانو کی دا تاسو کشتی وی چی او من کیوشتی نو اماو تاوی چی پا تاسو کی بدترین فرقہ کم ہے وادا یعنی چی تاسو تا بدی نظر گوری چی دا یعنی آغا فرقی دی چی مسلمانانو پڑھ لکی شمار لکی یو گمراہ دی وی ما تیوی چی رافیزه و شیعگان دا پا منکی بدترین ڈالا دا دا پا انسانانو کم بدترین ڈالا دا والتا پا پیریانو کم دا بدترین ڈالا دا روافیزو دا نو سنگ چی دلتا فرقیری دی سی دوی کم دی وَأَنَّا ظَنَنَّا او یقیناً من گمان کرو أَلَّا نُعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ چی هیچ چری با عجز نکو من اللہ لرا پا
فزمك كي ولن نعجزه هربا او اتشرب اجزنك اغلر فتختيدو سرا يعني چمن ایمان روڑو نو زمن دا یقین راغی چمن دا الله نه پزمک کی خلاص دین شو او نه داغه تختیدی شو وان لما سمعنا الهدى امننا به او یقینا من وورد هدایت نو ایمان روڑو من پاغي باندي فمن يؤمن به نو سوک چی ایمان روڑی پدی باندي فمن يؤمن بربه نسوك إيمان رودي برب خفل باندي فلا يخاف بخسا ولا رهقا ننب يريجي دا كموالنا أو ندى زياتنا كموال دا سيجي دا نيكيانو وأن منا المسلمون ومنا القاسطون أو يقينا بعض زمنا مسلمانان دي وبعض زمنا ظالمان دي فمن أسلم نچاچی اسلام راوړو فاولائک تحروا رشدا نو دغه کسانو سوچ کړی دی د هدایت و اما القاسطون او هر چی ظالمان دی فکانو لجهنم حطبا نو دوی بی د جهنم د پاره خشاک و ان لو استقامو او دا وحی شوی دا ان لو استقامو کچرته دوی روان وې دا اوس یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا خبر جدا شده دا پیریانو خبر ندا دا اللہ دا طرف ندا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا ویلی شوی دی اللو استقامو علی الطریقا کچر تا دوی روانو پنی غلار باندی لأسقیناهم ما ان غدقا خامخا سکولی بوی منگ پا دوی باندی اوبڑی ری دیکی دو تفسیرو ندیو کچر تا دوی روانو د اسلام په دې نیه غلار باندې روان پاتې شو نو موږ به دوی له خیسته ډېرې اوبه ورکړو دلته مراد د ډېرو اوبو نه پراخه رزق ته امام ابن کثیر وایي موږ به له پراخه رزق ورکړو ولې لنفتنهم فی دې دپاره چې ازمیښو کړو په دوی باندې په دې اوبو کې یعنی دا به د دوی دپاره امتحان شي پراخه رزق هم الله د امتحان دپاره ورکړي دویم قول داره وأن لو استقاموا على الطريقة أو كشرت دوی نیغ پاتی شو پا گمراهی باندی لأسقیناهم ماء غدقا نو منگ با دوی لرزق پراخ کو دا پار دارانی وو ازا کچی رزق پراخ کول دو طریقو سره کلا اللہ رزق پراخ کی دا انسان پا کرانی سی نو کشرت دوی پا گمراهی نیغ پاتی شوه پاتیشین و اللہ و بیدیسی طریقہ و سرو کی یو دا دا یری آیت تے دا زمان دا پارم دیسی لے چی انسانانو کی سوک گمراہی کنا نو کل اللہ رب العزت و لدیسی سزاور کی چی دا دنیا دا نعمتون و لور کی او بیرانیس ومن یعرض عن ذکر ربیه او چاچی مخوالو دا ذکر دا رب خفلنا یسلکو عذابا صعدا داخل بکی دلر عذاب سختا وأن المساجد لله أو يقينا جماتنا طول دالادي فلا تدعو مع الله أحدا نمر بل دالاس رئيسوك جماتنا دالاد بندقي دبار جول شوي ودالاس رئيسوك مر بل ديك يو دام تفسير شتي چه بعض السلف دا تفسير كره چه دا سجده دا اندامونه چی دی دا سعید ابن جبیر کرده چی دا سجده دا اندامونه چی دا طول با اللہ تا سجده لگه مساجد نموراد اندامونه دا سجده دی چی دا ببل چا تا نلگه دا زنگونان دا خپو دا گوتو دا سرونه او دا ورغوی او دا تنده او پوزه دا چی گره بل چا تا اونه لگی لیللہ دا اللہ دا پارا بلگی وأنه لما قام عبد الله أو يقينا هركلة ودردو بندد الله يدعوه رابلو يغا سوكي رابلو ها؟ في غمبر صلى الله عليه وسلم الله رابلو بمانزك ده دوست يو تفسير دي كداري الله ده پيريانو خبركي ده غوي صفت بياني چی کل پیغمبر من شروع کنو دوی را جمع شو او را پن شو سم پاغبان دی
كادوا يكونون عليه لبدا نجدي ودوي تشي باغ باندي رابن دي قران ولا دوم رخون وركد طول راجي مش او بازو مفسرين ودي سيري ومعنى دادا چکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدرے دو یعنی دعوتی شروع کدا میو تفسیری کرے او دا اللہ طرف تے خلق را بلل نو دا طول عرب او مشرکان اگر تراجم شو دا اگر پا مقابلے کے طول یوزیشو قل ورتو آیا انما ادعو ربی یقینا زرا بلم رب خفل ولا اشرکو به احدا او برخدار نجوڑم دا اگر سرحی سوک قل ورتوايا إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا يقينا زي اختيار ندرم تاسلرا دا زرر أو ندى هداية قل إني لن يجيرني من الله أحد ويا يقينا زجيم هجري نشبت كولي مال رد اللان يسوك ولن أجد من دونه ملتحدا أو هجري بونموم سواد غنى زيد بناهي إلا بلاغا من الله ورسالاته مگر بچکی بما رسول دا طرف دا اللہ ناو پیغامون دا آغا یعنی کہ زد اللہ نا خلاش شم نو پس سب خلاسی گم پا تبلیغ دا دین دا اللہ یا معنی دا دا مخیوی چیز دا اس اختیار امنا لرم نو دلتا حسوی چیز دا قیو کار اختیار لرم وغد دا جتا اس دا دین بیان کم ومن یعصی اللہ و رسوله او چاچی نافرمانی اکڑا دا اللہ و دا رسول دا آغا فإن له نار جهنم نيقينا دل رب وور دا جهنمي خالدين فيها أبدا هميشة بي باغيك هميشة حتى إذا رأوا ما يوعدون تردي ويني دوي هاغ عذاب چه دوي سر وعدكي فسيعلمون نزر دا چه دوي تبطة ولغي من أضعف ناصرا وأقل عددا چه سوك دي دير كم زوري پا اعتبار دا مددگار أو كم دي پا اعتبار دا شمار لما كيف شركانو بوي كان من سر خو طول الدنيا ولا على زمن شمار دير دي الله يدا پتا بدوي تالته وليك خانو دا عذاب كلا برازي او دا قيامت قل ورتوايا ان ادري اقريب ما توعدون نپوي گمز اي ني جديد اگ عذاب چتا سو سري وعده كي ام يجعل له ربي امدا يا بو گرز يا غيلر رب زما مودا اي نور به موگت كي عالم الغيب پوہ دے پا پٹو خبرو باندی او دا پٹو خبرو سر تعلق ساتی چی عذاب با کل رازی و قیامت با کل رازی نو اگر پوہ دے پا پٹو خبرو باندی فلا يظهر على غیبه احدا نو نخبر یا اگر پا غیب اخفلو باندی حسیو تن دا غیب اللہ چاہتا نخی ها الا من ارتضى من رسول مگر اگر سوک چی غور ایکی دا رسولنا او دیتا دی کی شامل دی کاغا پا ملائکو کی او کاغا پا انسانانو کی ہر یو رسول تا شامل دی یعنی کل چی اللہ سو غور کی پا انسانانو کی یا پا ملائکو کی دا رسالت تا پار تکی چی ملائک دا پیغامات روڑی کن ناغوی تا اللہ بیا غیب خی نالتا بیا دو خبری چی دی غیبون اللہ خبر کری جی نو تدیسی نیشی ویلی چرا غیب دتا معلومو اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غیب و خبر منگل را کڑے سنگل کا قیامت کی بدا کی قبر کی دائی دیو پوخانو قومونو خبر خدا و تا اللہ بین کڑی آگا سر و مقفل دی پتا ہوتا نو دا دیو تا پتا نو چکل بدا عذاب پتا سر جدل تا ہوتا ہو ری او کد آگا سر دا غیب و علم وین او پا مخت پوسکو عذاب بکل رازی فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا نيقينا رواني مخي داغنا ورست داغنا تياري يا تيار ملائك فرشتي مخي وشات الله خاص ملائك رليجي دا پیغمبر دا حفاظة تبار يعني عام انسانان وسرخومي سورة الرعد كتير شيو خو دی پیغمبرانو سر خاص زیاد ملائک رازی دا دا حفاظت تا پارا لیا علم دی دا پارا چا اللہ راہکارکی خلکو تا ان قد ابلغو رسالات ربهم چی رسولی دی پیغمبرانو پیغامات درب خپل
یعنی معنی دا شوا چی اللہ رب العزت دوی دا حفاظت ولی کی پا ملائکو سرا لیتمکنو من ادا رسالاته چی دوی دا اللہ دا پیغامات پا صحیح طریقی سرا ورسی او چی سوکو لنقصان سوکو لنقصان ورنکی چالا دیسی مولی باز علماء وی زمیر پیغمبر تراجی دے چی پیغمبر تا پتاو لگی چی آو دے ملائکو دت پیغامات دا اللہ را رسولی جی و احاط بما لدیهم او را گر کردی دی اللہ غصا چی دوی سرو ارسن اللہ خبر جی و احصا کل شیئن عددا او را گر کردی دی هر شی پشمار کی این اللہ نس شی او رک نرے نتی سپٹتی شروع دی شی و پا ذکر دا وحی سرہ او اختتامی دا پیغمبر پا ذکر سروی شنو دا وحی پا دی پیغمبرانو باندی رازی سورة المزمل دا گوری سورة مزمل ندیکھا از امان دا دیر خلق موردی دا عجم دیو تا مزمل وی دا مزمل دی پا زابانی شد دی المزمل دیکھی شل آیت دی مکی سورت تی نازل دو پہ اعتبار سر دریم سورت تی او پا دیکھ اللہ داعی تا اگا توخا خوالی دا توخا چا اگا بیدزان سر رالی دا دعوت پلار کی چکل پا دا سخت رش کسما قسم حالات رشی دے بس سکئی لیکن چھ مکی دور دے اولنے وقت دے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی سختی اگر دیری سورت الجن کی اللہ دا تذکر کردے چھ کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ودرے دو او تلاوتی کو نو پیریان پیرا پنش او دی سورت کیم دا اگر دا شپی دا منزد تذکر دے پا دی کی دو رکو گانی دی بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل اي پورتكون كي دبوج دنبوت يوم انا دي داد يا داچي اي پزامباني صادر اچون كيا يو روايط كي ديس رازي دي جابر رضي الله عن روايط تي چي كلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بان اول پر وحي رالا نبی داغین بعد جبریل علیہ السلام علیہ دلو پا فیضا کے دا اسمان پا دی کنارو کی چی ای تذکرہ بلو سورت النجم کی ہوشو چی دو پیری لی دلو یو پیری دقا اسمان پا دی کنارو کی لی دلو بل پیری صدرت المنتحہ کی لی دلو حقیص رفوا کی لی دلو نو پا غبانی یر رال کور تراغی رپیدو او پا ما صادر روا چوئی اللہ دا ایتون راو لے گا چی اے پزام بانی صادر اچھوون کیا مانا ہے دگا پرید او یا ایوہ المزمل یو مانا چاہ دا کر یا ایوہ النائم اے خوب کون کیا او یا اے دنبوت بوجو چھتون کیا قمی اللیل الا قلیل ودریگ دشپی مگر لگ وقت یعنی لگ وقت مو ودریگا دیر وقت ودریگا دیکھ دعی تا داخی چی سوک دعوت کی چی تا سمر عبادت دا اللہ کیستا خبر و بخل کو بنی سرک او پاول دی اسلام کی دا قیام اللیل دا گولے فرض و واجب پیغمبر بانیم پا مسلمانانو بانیم وروس تا بی اللہ منسوخ کردی دا ام دی صورت اخیر کی براش نصفہو نمائی داغی اوین قسمینو قلیلا یا کم کداغی نلگ او زید علیه یا زیاد کا پاگی بانجی نیمش پا دا نیمین چرا کم کی دا دریم ایسا شوا او چرا نیمین زیاد کی نو دا پا دریو کی دو ایسا شوا ورتل القرآن ترتیلا او جدا جدا الولا قرآن پا جدا جدا الوستو سرا واضح ہے الولا پا رامی ولا الولا پا خیستا واسر الولا دا امر دید اللہ دا طرف
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا يقينا من درجة وبتابا دي وينادرنا ده وحي درنا ده أو رابشي دير شما سيباركي الذي أنقض ظهرك اللو دي خستام لا ما تكريو نزي بيان ولوم جراندي أو ده دي تفسير كولوم جراندي ده دي وزاحت كولوم جراندي او فدي بني عمل كولوم جراند يريدون كو خدا مطلبي چي مزيدي دا علماء بپستو كرسو بني ناسخ كولي او قرآن بياني دا يو درنو وينا دا ها يو خو آغا موليان دي آغا نيا دوما چي سب بلا كو سي شيرو ويشتو دا غوي دا پرواني ندا غوي سدي آغا ندا دا كتاب گوري ننور سا غراغا كينا سو جي سيوي وي و جو سڑے دا قرآن حق دا کول غواری او سوکی حق نیشا دا کول اگو کوشش کی نو دا دے گران کار دی دین چیر دا بین اول گران کار دی او دین از دا کول ان ناشئت اللیل یقیناً پاسدل دا شپی ہی اشد وطأ و اقو مقیلا دا سخت برابرون کی دا زرل را او خبر برابرون کی دا وینا لرا یعنی در شپی چی سو کودری گی در شپی چی تاجود کئی فائده داگی دادا چی وینا جب او زر دا یوزش زکا چی سڑے سی توجه برابری نسا چی وی اغیی تا سو چوم کئی اِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا یقیناً تالر پا ورز کی مشغلاء اگددا ورزی دی کارو نم دیر وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا او يَادَوَا نُمْ دَرَبْ خَفَلْ او زَانْ جُدَاكَ اللَّاتَ فَزَانْ جُدَاكَ وَلُو سَرَا مانا زَانْ كِي إخلاص را ولا دنیا تربت توجو مور كوا دا مطلب دير تبتيل للتا رب المشرق والمغرب رب دا مشرق و دا مغرب دي لا إله إلا هو نشت حق دار دا بندگي سوا دا غنا فاتخذه وكيلا نوني ساغز موار واصبر على ما يقولون او صبر كو باغ خبرو چي وي دوي وهجرهم هجرا جميلا او پريد دوي پري خودو خيست سرا يعني ما خوالا ودوينا بل دعوت كو وذرني والمكذبين او پريد ما د تكذيب كون كو سرا زپو شو دوي اولي النعمه چي خاوندان د خوش عيشي دي خوش عیشی ستا ہوئی چھ دیر نعمتون ہو سر ای پا خوشحالیانو کی دی پا نعمتونو کی پراتے دی وما حلهم قلیلا او محلت ورک دویتا لگا مودا ان لدینا انکالا و جحیما یقینا منگ سر بیڑی دخپو دی او ور گرم دی لگ وقت سبرو کمانا دویتا دا انجام رسیدو والا دی وطعاما ذا غصة أو خراك دي چه مريكين خطو والده وعذابا أليما أو عذاب درناك دي دا عذابونا بدوية ملاوش قيامتك زكي باسكي يوم ترجف الأرض والجبال فكما ورچبا أخوزي غزمك وغرونا وكانت الجبال كثيبا مهيلا أو شبا غرونا ديركي بيدونك إِنَّا أَرْسَلْنَا إِلَيْكُمْ رَسُولًا شَاهِدًا عَلَيْكُمْ یقیناً منگا در لگل دی تاسو تا پیغمبر بیان کون کے دے پتاسو منگ تاسو تا پیغمبر در لگل دی پتاسو محجت قائم کردے دی چاگر شاہدن علیکم یہو معنی دی در چی بیان کون کے دے او یا گوائی کون کے دے پتاسو ہر پیغمبر با گوائی کی بخفل امت كما أرسلنا إلى فرعون رسولا لك سرنجة ليقل ومن فرعون ترسول فعصى فرعون الرسول ننا فرمانيوك لفرعون درسول فأخذناه أخذا وبيلا نراوني ومن أغبراني ولو سخت سر فكيف تتقون نسنج بزان بج كي تاسو إن كفرتم كشرت كفروا كي يوما دعغو رزنا يجعل الولدان شيبا چی گرزی با ما شمانان بوداگان دا غورز اینا بزن سنگ بچ کی چی دوم را سخت غورز دا چی ما شمانان با پکی بوداگان شی
او دا په هغه وخت کې چې کله اعلان وشي چې د هرو زرو نه یو کم زر جهنم ته او یو جنت ته، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې په دغه ټیم کې به ماشومانان بوډاګان چې د سختې د لاس، او بعضې علما دا ویلي ماشوم به داسې بوډا کېږي وایي دی چې راپاسي ماشوم به او دا ورځې دومره اوږده ده چې دی به پکې بوډا شي، خو دغه اولنې چې واضحه ده السختي دراسة أبو داقانش. السماء منفطر به، أسمان با تشاودون كي باغورز، كان وعده مفعولا، وعد وعدد لا بركليشي، إن هذه تذكرة، يقينا دا نسيهتي، دا سورة نسيهتي، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا، نو دا تشاتي خوخي، نو وديني سيلارا يا ودني سيرب خفلت لارا كنا شاخ وخي إن ربك يعلم يقينا رب سابويه أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل شتو ودريقي كم ددوه سودش بينا ونصفه أو نيم داغي وثلثه أو دريم داغي وطائفة من الذين معك أو يودل داغ كسانو شتاسر دي، يعني الله تدي هر سبتت چه تاسو لشبه موسكوي. والله يقدر الليل والنهار او الله اندازك شبه ورز هر سبه اندازي سر روان کري، كلا شبه ورز يوشان كي، كلا شبه وقده كي ورز لنده كي، كلا ورز وقده كي شبه لنده كي. علم أن لن تحسوه فوها دي الله چه هجر تاسو نشي راگيرول ودريدل دشبه سنگ نشی را گیره ولی، یعنی تاسو کدیرم کوششو کهی خوب دی حساب که بخطا کی گئی، نیمش پا که دیشی لک زیاده راشی لک کمی راشی، دری محیصه که دیشی لک کمی زیاده دوی حیصه پا دریو که بی زبط خسری تا یقینا، یعنی دیسی نیشی معلومه ده چه بس دق سکن که او پا دی منت که ده یو نیمش پا شو که دیش را لک مخی شاتش نو دا گرانه ده. الله سانتيا راوست فتاب عليكم من مهرباني وكرا بتاسو باندي فقرأوا ما تيسر من القرآن نلول ياغا چاساني تاسو تا القرآن، يعني دوم رمونس كوي سمري تاسو تاساني فلا مرزيم دا دا لازم ندى چيني مشباو دري ما يساو دو دا دريو، او دا الله شكر دا جري من سوخ کرده اغوي كولا يشواغ صحابة كرام پا مون باني وجي جرل بمون ويوتا اپنزو منزونو دا حال دی چلا دشپی تاجود پا مونگ لازیم وینا جونگ بسا کولی، نا اللہ آسان اکڑا دلتا دا قرآن الوسطون مراد سی چیلی منز کول دی زکی چی پا منزکی قرآن الوسطلے کی. علم ان سیکون منکم مرضا پوہ دی اللہ چی خام خائیب باستا سن بیماران و آخرون یضربون فی الارض او نور کسان بسفر کئی پا زمکا کی يبتغون من فضل الله لطيبا دا فضل دا اللانا سمت لب دي رزق با پیدا كيزان وآخرون يقاتلون في سبيل الله او نور كسان بجنگ كي پلار دا اللا كي جهاد با كي فقرأوا ما تيسر من نول ولي آغا چه اساني دا دينا، يعني قسم قسم خلق دي طول يوشان خوني دي نو اس کا بطول بندی تاجود لازم ہے نو بے بگران شیر واقیم الصلاة او پابندی کوئی دا منزر و آتو الزکا او ورکوئی زکاة و اقرد اللہ قرضا حسنا او قرض ورکوئی اللہ تا قرض خیستا وما تقدمو لأنفسكم من خیر او اگر چی مخی لگی تاسو دا پارد زانون اخپلو سنیک عمل تجدوه عند اللہ و بمومی اگر دا اللہ پا خواکی هو خيرا وأعظم أجرا دغا غورا أو دير لوي أجر والدي داكار واستغفر الله أو بخنا غوالي دالانا إن الله غفور رحيم يقينا الله بخنك رحم كونك دي. لسورة باولا كي الله رب العزت
د قيام الليل خبر وکړه په اخر کې هم د قيام الليل خبر وکړه. سورة المدثر شپږ پنځوس آیتونه دي او مکی دي. نازلېدو په اعتبار سره بعض وایي چې دا څلورم دی، بعض وایي دویم دی. په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته امر شوی دی چې پاسه دعوت شروع کا، او دعوت کې به څه کې او څه نه هغه ورته بیان شوي دي. او چا چې بیا دغه دعوت نه دی منلی د هغوی انجام پکې بیان شوی دی. ګوره دا سورة المزمل او المدثر د دوی افتتاح په یو شان خطاب سره شوی دی. یا ایوه المدثر، یا ایوه المدثر، او یا ایوه المزمل. او بعض علما وایي چې د دې سورتونو دا مطلع دا اولنی آیتونه چې کوم دي دا د یوې قصې سره تعلق ساتي، دا بله قصه نه ده، جدا نه ده. بعض علماو دا رایي ده. په دې سورت کې دوه رکوګانې دي. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وحی د نزول نه بعد اول پر چې وحی نازله شوه او کور ته راغی او په هغه باندې یر راغلی وه او په هغه باندې یخ راغلی وه، او د دې تذکره په تیر شوي درسونو عام درسونو کې چې کوم سیرت مونږ بیان کړی هلته ښه تفصیل د دې بیان شوی. نو په ځان باندې صادر واچو یا کمبلې راواچو، نو یې الله دا آیتونه نازل کړو. ځکه بعض علما وایي وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم نبی شوی دی په هغه پنځو آیتونو باندې اقرا باسم ربک الذی خلق، او رسول شوی په دې آیتونو سره دی. څه مطلب دی نبی او رسول؟ یعنی اوس به خلکو ته رسی رسالت، او هغه سره خو نبی شو چې وحی ورته راغلی. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر اي سادر أتشونك قم فأنذر پاسن يروركا قم بسته. أو زكا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خديجي توي خديجي ولا زمن النوم خوب وقت لدي قريخا أو آغا چي ودري دلو أو ديرش كالا ولا أو سخت تيرا ولا او یو مونږ یو زمونږ د عبادت ولا کله رالا یعنی د خپل حال باندې تاسو خو به ښه یې زمانه تاسو ښه خلک یې تاسو نه یادو، خو لکه کله ناکله زه به د خپل حال باندې سړي له حیا ورشي چې یاره زه ملا ځان ته سړی ویم او زه وایم چې یاره زه د الله بندګي کوم او د خپلو حالاتو ته وګورو، نو ماته خو دا محسوسیږي چې کوتاهی ډېره شوې ده. مان استاد سورا ته پته نه چې په تاسو به ښه ګمان کو تاسو ښه خلک یې، کوتاهیانې به درنه نه شي انشاءالله. که نه د دې خبرې سره بس سر وړقوي او دا یې صحیح وي، موږ نه نه کیږي کوتاهي. څوک چې ځان ملامته کوي نو دې په دینداری کې ترقی کوي، او دا چې ځان ته په دې نظر ګوري که نه چې زه مولایم زه تقوا داریم زما خو ګیره ده زما خو ناشنا عقیده ده او زه دیسې او زه دیسې، دې ترقی پرېږده، دې شاته رواني وروسته الله دغه هم وویلي. نو ځان ته د کوتاهۍ نسبت کوي چې الله ترقی درکړي. پاسه نو یره ورکه وربک فکبر، او د رب خپل لویي بیان کا، توحید بیان کا. وثيابك فطهر، او جامع خپل پاکی کا، حسی جامع او معنوی. حسی یعنی ظاهری کپڑے، داعی او عالم لپکار دی چې د ښکلی لباس اچي صفا سوترا، ځکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سپینې کپڑے خوښي، ځکه د سپینو کپڑو کې صحیح یعنی چې داغ پې معمولي ولګي نو بیا به اینځي. دی بازو دا جور رنگونه خوخی دا تیز تیز نی نیو دو دری ابتی دا سیرا کاغی سم که کری تی جوڑ کلی اچی او بوکی ورواچی جی خٹی تی لاریش ایروی دا رنگونه خی پتی نلگی بدقی تا خوشحالی پتی پتی نلگی اتانی چی دا بین روان دی
دا تجي ببد هلي زان يعني كل سرية زان سرية تنجي زان سرية نتنجي يعني زب يرجع ده سبعة بين روان ده ودي خلوته وغورا ودي غندك كبر فخ بلا سرية زان نزل تورش هذا لازم نجي سرية سبعي دي ربارة كيجي بلكس نو سپینی جامو کی دا چل دے چی پا دی معمولی دا گو لگی دو نو بیا بسکے بیا بیا انزی نو خود دقا کرنی چی خیر بخکارشی نوی بیا انزی نو چی پا مخی انزی نو سپا بپرتی دا مطلب چی او دقشن خپل نفس معنوی لباسم سپا ساتا خپل نفس سپا ساتا خپل زر سپا ساتا والرجز فهجر او گناون پریدا الرجز عبدالله بن عباسو یعنی بوتان پریدا او چا داویلی دی چی گناون دا اللہ نافرمانی پرید ولا تمنن تستکثر او زباتن مکو چی تدیر گنی عمل لرا یو تفسیر دی دا کرے امام حسن بصری کرے دی چی دا خپل عمل دا با دیر نگنی چیز باطن او کی او عجیبا خبر اللہ پیغمبر تا کردی دا چی پیغمبر ز باطن نیشی کولی او خپل عمل دیر نیشی گرن لینو چی لامنگ بسو ویو گوری دیر اشکال ہے چی دا اللہ دا پار سختی تیری کردی او دا اللہ دا پار محنتو نا کردی آگا خپل عمل اللہ ویز باطن بنا عمل تا با پدی نگوری چی ما دیر کار کردی دا نی دا سی او خوزی گی چیارا گوره منگم سر پاس دو میشت قرآن تا نزو خواه دو میاشتی اخلو سر داشو دکا کی تب ایج اسمانی را کس کرده ده کتا او زمکی خیجوری ده برا ولا تمنون تستکفیر فالعمل با دیر نگنی مخی لکسات ما ہوئی چی لکسات مخی ما ہوئی چی امیشه بزان تا ده کوتاهی نسبت کی عبدالله ابن عباس وی ده معنی دادا چی دیسی ورکڑا مکوا چی تستکفر بیا داغی پا بدل کی داغی نزیاتا گواڑی دیسی مکوا دا پا کم دن نرازی لگا تیو سڑی لسی شے ورکی پسنیت چی سبال و مال دید دین دیر راک ولی ربی کا فصبر و خاص درب خفل دا پارا صبر کوا صبر تا بزورت رازی فا اذا نقیر فی الناقور بس کل چی پوکی وکلی شی پش پیلی کی فذالک یوم اذی یوم عسیر نو دا پا دغ ورز دا سختا علی الكافرین پا کافرانو بندی غیر یسیر ند اسانا ذرنی ومن خلقت وحیدا فرید ما او اغا سوک چی پیدا کرده ده ما یوازی دلت مراد الولید ابن مغیره ده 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 قریشو سردار و سردار لس زامنو ده او انتهایی مالداره او چی کم جیتا بطو ده لس زامن با سر گرزیر طول خیسته خیستو یعنی ده زوی خالد ابن الولید ده کنه ده اغا پلار ده او طول زامن یک قشانو طول زمان اقشان خیسته اقشان تکڑه اقشان و خیاران پا دیسی زمانو سڑه خوشحالی گی چه و خیارانی و تکڑهی و ده کار خلقی اسی کور ده دیده کڑهی نو پا گوی سکه نه ده غم خادهی نه پا که سڑی توبی نه ده دین شیو نه ده سا دین شیو او ده ایسوم نش نو ده پا آغا وقت که بده لوی فخر و جره سڑی با بچی ریرو او دا بیده زان سر بیا گرزول زامن ارزی تا بیبو زامن او اسم پا هر زمانه که پلار سر چی زامن دیر گرزی را گرزی دا داگه دا پار دا خوشحالی خبر دل اللہ هر سور کردو دیو پیر لار پا خلاصه دادا امام تبری دا روایت را وڑه دی چی یو پیر دیو رگه پا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پس داگه نی دا قرآن پا بارکی تپوسو کو ناغب پوه که چه قرآن داده او دیسی ده او دیسی ده و بعضی رویتونه که در ازی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواله بود وی کل چی ده روه تو دا الولی داده او خیار سده و انتهای او خیار سده و یا عجبا سا عجیبا خبری که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یادو پا اللہ می ده قسمی ده نده شعری خبری دی نده ده جادوگرانو خبری نده ده لیونو خبری دی
وإن قوله لمن كلام الله ده خبري جي كمي ده الله خبري ده يقيني ده الله خبري أو ده خيست خبري دي أو ده بزور وريكيجي أو بدي خبره سكني شي زور وركيدي چی دے واپس راگا دا خبرو کڑا قریشو تا پتا ہو رہی جر سڑے غیرانا گڑ وڈ کو نو مشورے اکڑا او دے ہوئی پا مشورے کی وی واللہ لئن صبع الولید زمانگ دی پا اللہ قسمی کہ ولید زمانگ نے مسلمان شو کنو نو طول قریش مسلمان شوئے دی دا دو مگڑ سڑے تھی کہ دا یو سڑے رانا لڑ کنو نو دا طول لانے زی او سکتا بار بار تا استویم چی دینداری چی دی سی دینداری کی دا زورور سر دیر مزه کی و دا چه قامی زوروری دا سر دینداری دیر خون کی زکر چه ده دلائی سر دیر خون کتا خیر رسی او دا بوزدی لکم زوری چی دا قوم نا او دا زور نا نو دی غریب دیر سر نیشی کوله دوی پا دی یرا کی دی چه دا ولید زمانگ نوانو دا نو لالو اگوی ابو جهل تووی زکر ابو جهل ما شر دی چه اگر تو ابو الحکم ولکی ناگوی بس غیری شیز با پوشم دیده سر پسی ور آگه نو و تیویوی قوم تا میوی دیدی تالب صدقی را جمع کی چی سنگ ور آگه دست یده وران قوم تا میوی دیدی ولیده تالب صدقی را جمع کی آگه دیسی حیران شو اگر سڑه دی وی صدقی دستی شی نو ایتا چی دا دوڑی دا پارا پا محمد پسی تلیگی او دا دوڑی تا وگیوی نو خو منگ تا با دیویلو دوڑی با منگ در کڑی وگن تا پوری دا خبری مزکی تا یوی نوڑی دوڑی لروانی باقا پسی پا غیرت کی جیتا دی سڑی را ہوئی اگوی گورت سگڑی وڑی وی روٹی دا پارز چرتا تلی نو ایتا نوی تلی دا ابو بکر سر دا ابو قحافة دا زوی سر نوی ناس من خو خبری ناغو تا بیاویوی خبره و سرپدی ختم کرده وی دا گڑی وڈی موهای زا آگو که نیم وی نتیی او نیم او نو سمی خوشو سا گڑی وڈی وی زی در اوٹو دا پار بخل کو بسیزم زا سوکیه ما خلق پیجنی قریش ما پیجنی وی زی قریش پیجنی دا زمک ما پیجنی وی زی دا زمک پیجنی ما او سڑی را گرم کو را گرم نبی آغا داغه باره که دایتونه نازل شو بعض قصو که دیس رازی منگ بین کردیم دی سیرت چی دی داغه و تووی دی قریشونه تا دی باره که بیا سوه نوی سو چی اوکو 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 یو خبرم زین تا نرات لدی رو خیار سده و اخیره که داوی چی نیجدی دادا چی دیتا جادو وای نیجدی دادا نور دا جادو دیم ناغو تیوی جادو دانه نه جادوی تا سون پیجن و زین پیجنم شایری تا سن پیجنی زیم پیجنم لیوانیان تا سن پیجنی زیم پیجنم خدا سڑے نا لیوانی دے نا شایر دے نا جادو گر دے خود دوم را دا چی دا خلکو دا دوکا کولو دا پارا دا جادو ٹکے بیا مناسب دے نو اللہ رب العزت دا ایتونا دا بارکی نازل کردی ذرنی ومن خلقت وحیدا پری دا ما اوغ سوک چی پیدا کردے دے ما یوازی دا یوازی اسروی یعنی چی ما یوازی پیدا کردے زی یوازی دے دا پارا پوری ما وجعلت له مالا ممدودا او گرزولی دی ما دلر مال دیر و بنین شهودا او زامن حاضر هر مجلس تا هر بیٹک تا و مهدت له تمهیدا او تیر کردی دی ما دلر سامان پا تیر ولو سرا ثم یطمع ان ازید بیادی تم لری چی زبا زیاد ورکم دتا یعنی لا نور تمام دا کلا هچری دی سینه دا انہو کان لی آیاتنا عنیدہ یقیناً دے دا آیتونو زمانگ سر زد کون کے دے سا ارحقوہو سعودہ زردہ چی اوبا خیجوم دلر پلوڑ غر باندے پا جہنم کی دا غر دے انہو فکر و قدر یقیناً دا سو چکو اندازے ولگا ولا فقتل کیف قدر نتبادشی سنگ اندازے ولگا ولا ثم قتل کیف قدر بیادی تباشی سنگ اندازے ولگا ولا ثم نظر بے اکتو ثم عبس و بسر بے تندے تریو کو تندے را گونجی کو لیکن کلی سڑے سوچ کے او دیر اگت سوچ کرے زکر اللہ دی سوچ اکو اندازے ولگا ولا
او بيدي خلق توكتو بيدي اسمك توكتو بي بكدا تنديرا تيوكو لا تريوكو دا تنديرا گنجيكو ثم ادبر واستكبر بي شاكرا ولويوكرا فقال نويوي ان هذا الا سحر يؤثر ندي دا قرآن مگر جادو دي چرا نقل شويت دا پخانون راقل ان هذا الا قول البشر ندي دا قرآن مگر وينا دا انسان دا سأصليه سقر زردچي ورننا باسم بده گرم وورتا وما أدراك ما سقر أو تسبو وكڑي چي سده گرم وور لا تبقي ولا تذر نپريدي وخا ونپريدي أدوكي لواحة للبشر سوزونكي دي سرمني لرا عليها 19 فغيبان دي نلس ملائك تي دا خزان چيان دي نل سلام مقرر کړی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وحی وشو چې دا نلستی نو دام د دې منافقانو د پاره د مشرکانو د پاره یو فتنه شو دا څنګه او دا ولی نلس او دا شل کیږي ولی نه او دا دیس کیږي ولی نه او دیس ابو جهل پکې دا وی وی اے قریش والو دا نلستی وی پیغمبر وی چې دا نلستی نو کچر تا تاسو کی لس لس کس دا یو ملک زموری والی نو پڑ بے نکے اگوی اولی نو اگوی زدا تاسو دوی دا پارا کافی شی بیزا بلکہ دوی کی یو پالوانو پا قریشو کی دیر مشہور پالوانو اگا دا خبرو کڑا چی اے نو لستی نو ای اتل لس ما تا پریدی او دا نو لسم اے قریشو ستاسو شو تاسو طول با دیو سر مقابلو کی او زد یتلو سر مقابلکو ما خاندلی دی پول وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکا او ندی گرزولی من خزانچان دور مگر ملائک تی اللہ و دعو سرم یاد کی گر دانی تاسوی جی نلس کسان انسانان ولار دی نلس ملائک تی ملائک وما جعلنا عدتهم او ندی گرزولی من شمار داغوی الا فتنة للذین کفروا مگر امتحان دا پار داغا کسانو چی کافران جی پدی شمار کسی دی امتحان چی ولی نلس بس دادا اللہ کار دی داغا مرزی دی لیستیقن الذین اوتو الكتاب دا دی دا پار چی یقینو کی آغا کسان چی اگوی تا کتاب ورکڑی شوید یهود و نصارا سکی دوی پا کتابونو کم دا خبرشتی چی نلس بی خزان چیان و ازداد الذین آمنوا ایمانا او زیاد بشی ایمان والا پا ایمان کی ولا يرتاب الذین اوتو الكتاب والمؤمنون او شک و نکی آغا کسان چی ورکڑی شوی دے ورطا کتاب و مؤمنان وليقول الذین فی قلوبهم مرض او دید پارا چی اوی آغا کسان چی پا زنون دا غوی کی بیماری دا دا منافقت والكافرون او كافران ماذا اراد الله بهذا مثلا چې څه اراده کړی د الله په دې بیان سره کوم بیان سره نلس ملائکو د بیان سره كذلك يضل الله من يشاء دغه شان گمراه کوي الله چاله رچ وغواړي ويهدي من يشاء او هدايت کوي چاته چې وغواړي وما يعلم جنود ربك الا هو او نه پوهېږي په لښکرو د رب ستا مگر صرف هغه دا هر شئی دا اللہ لکھ کر دے گولے او صرف اللہ تا خپلی لکھ کری معلومی دی نو اشارہ ستا دیتا دا چی او سڑے دی دا سوچ نکی چی صرف نلس ملائک تی او قصہ ختم شو ہر شئی دا اللہ لکھ کر دے ہر شئی وما ہی الا ذکر للبشر او ندی دا آیتنا مگر نصیحت تا پار دا انسانانو بعض علماء ویلی لکه امام مجاہد وما ہیا دی که زمیر وی دی وور تراجی دی چی دا وور ندے مگر نصیحت تے دی انسانان دا پارا پا دی وور سر اللہ منگ یرئی نو چی منگ یرئی نو دا سدے نصیحت تے زمان دا پارا کلا والقمر کلا گورے دو ترجمی کی دا پارا بھئی کی کلا دی دا پارا ثابتی کی کلا دی دا پارا رازی چی دا دا تیرشیوی خبر پی ثابتش او کل دا نفی دا پار رجی کل هیچ چری دیسی ندا لکوز مثال که مشرکان ویچی قیامت با نرازی او پاگی بسی راگر تکی کل نو سمت لب شو
دي سندا سنجي دوي خا قيامت برازي او يدا ادور چي دا نصيحت كلا نو دلت بي دي سمانم كي ديشي چي يقينا دي سدا سدي سدا چي داور نصيحت والقمر قسم دي پسبومي واو دا قسم دا پار والليل اذ ادبر او پشپا باندي کل چي شارا والي والصبح اذا اسفر او پسبا کل چي روخانش انها لإحدى الكبر يقينا دا جهنم ايو دي دا لوي مصيبتونونا دا قسمي دي لخوللي نذيرا للبشر يرى وركون كده انسانانوتا لمن شاء منكم ان يتقدم او يتاخر دا چاچي خوخ استاسونا چي مخي شي نيكيانوتا يورستو باتي شي استاسو خبلا مرزي ده او دا دليل لگور دا رد ده پا جبرياو بانده جبريا دا يو گمراه فرقه ده وي چه انسان الله مجبور پیدا کرده ده ده خپل سه اختیار نشتی کده گناه که او کده عبادت که خدا پی سوک که دا پی الله که نو پا دی که رد شو پا غوی بانده نگه چه اللهوی سوک چه تاسو که او گواری مخ که دیشی جنت تا او چه سوک گواری شا تلی پایتی شی غنی ذات تی غنی ذات تی اگه چه تا سمینتون خونه که جیت دینداری وک او کنی که نوم اگه تا سنقصان خونه رسی كل نفس بما كسبت رهينه هر نفس په هغه عمل چې کړی دی راګیر بی یعنی که مخکې کیږي او که وروستو کیږي بدله تاته ستا د عمل ملاویږي د بل د عمل نه الا اصحاب الیمین مگر خیلا سوالا دوی به الله کامیاب کی فی جنات په جنتونو کې بی یتساءلون تپوسونه به کوي عن المجرمين ده مجرمانونا ما سلككم في سقر سشي داخل كريتاسو سقر وورتا يعني جهنم تسرى وستيه قالوا ويباغوي ده جواب ووري لم نكن من المصلين نو من ده منز كون كنا من بموز نكو ولم نكن نطعم المسكين او نمن خوراك وركو غريبانانو تا انفاق او منز سورة بقري اولاني آيتون كم دا انفاق و منزي وزي ذكر شو دلت جهنميان وي من راغلي دي دلا سيو چه من دا اللہ پلار کی خرچن دا کرده و من منز نده کرده و كنا نخوض مع الخائضين او من با بكواس كو دا بكواس كون كو سرا پالتو خبری بم كولي دا پالتو خبرو كون كو سرا پا دين پوری بم مزاق مسخری توغی كولي دا مطلب دي وكنا نكذب بيوم الدين او منچ تكذيب بمكود ورزي د جزاء حتى اتانا اليقين تردي چراغ من تمرق فما تنفعهم شفاعه الشافعين نفيد بنور كي دوی ته سفارش د سفارش كونكو شفاعت وقسم دخا اغه شفاعت چې اغه ثابت ته او اغه چې اغه نفي کړی شوی دی نو کوم شفاعت چې نفي دی اغه د کافرونو نفي شوی دی كافرون دو پار شفاعت نشتی مؤمنان و موحدین دو پار خشتی فما لهم عن التذكرة معرضين نسوج دوی لرا چی دو نسیتنا مخالی كأنهم حمر مستنفرة گویا که دوی خردی تختیدون کی فرت من قسورة چی تختیدلی دا زمرینا زمرین چی کل بخروبان دراشی ناغوی دا دیر یرین پا یو بلوخی چی لپاس نو کله چې پیغمبر نصیحت شروع کړه مشرکان بس منډې وویل او نن سبا چې کله حق بیانی او عالم او خلکو ته پته چې د توحید او سنت او حدیثونه او دا بیانی نو لا بیانی شروع کړی نه یو درس درس په دې جومات کې جوړ شي لکه وزي ګورې ښه سړی بیا راغی نو الله وي د نصیحت نه تختی لکه خرج تختی ده ازمرینا اصل وجه سدا بل يريد كل امرئ منهم ان يؤتى صحفا منشرا بلکه اراده لري هر یو د دوی نه چې ور بکړی شي پانی چې ور بکړی شي هغه ته پانی خوري وري
مشرکان یو پیر دام ویلو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا وی منگستا خبری منلو تا تیاری خو پا یو شرط خوشحالو چی سه شرط او داغا خود ارمانو چی هر شرط سه شوی پوره شوی مخی ایتون تیر شی وی سه شرط تی وی دا اللہ نا منگ کی هر یو سلی دا پار خاص پان راولا چی دا اللہ را طرف نا پا کی دالی کلیشیوی چی اے پلانی زما پا پیغمبر ایمان راولا بیا با منگو منو استاد آود گینه دی سینا من کلا هیچ شری دی سینا دا دي سنكي ده لا طريقة ندا بل لا يخافون الآخرة بل كنيري جدوي داخرتنا سل خبر دادا كلا اسك لدي سندا إنه تذكرة يقينا دا خامخا نسيهت دا قرآن نسيهت فمن شاء ذكر نسوك جغواري نسيهت واخلي وما يذكرون إلا أن يشاء الله أو دوي نسيهت ناخلي مگر جغواري الله هو أهل التقوى أغل لايق دي دا دي چي يرت ريو كليشي وأهل المغفرة أو لايق دا بخني كولو دي يعني الله دا دي لايق دي چي بنده دا غن ويري أو بياد الله دا شان سر خاي چي دقا بنده تا ما فيه وبخنو كي دا سورة پا أولا كي يرا ور كليشي و دا يري خبر شي چي قم فأنذر نبيع سورة آخرة قال له فما لهم عن التذكرة معرضين نسجل دي دوي لرشد نسيهتنا من دوي سورة القيامة ديت سورة لا أقسم بيوم القيامة هم لك فديكي دا الله رب العزت دا قدرة بيان شويري أو فديكي دا دو قيامتون تذكرة دا أولوك قيامت أو غط قيامت دیکھ سلویخ آیتون دی مکی دی یو درشم سورت دا نازل شوید گور مخ کی سورت کی دا قیامت باسو کنو آخر کیولیشو چی اصل خبر داری چی دوی دا آخرت نا نیری نوز دا قیامت تفصیلی باس دل تکی چی اگر دا ورز دا چی دوی تی نیری پا دیکھ دو رکو گانی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم لا دي سينة دا دي سينة دا لك دوي چه ويچه قيامت قيامت بنا رازي نا نا قيامت برازي او باز وي وي دا لا تأكيد دا پارق يعني خامخا اقسم بيوم القيامة زا قسم خرم پا ورز دا قيامت ولا أقسم بالنفس اللوامة أو خام خازق السم خرم بالنفس ملامة تكون كي باندي من دا خبر ذكر كده چه نفس بدري قسمه اللوامة الأمارة بالسوء چه لبدكار أمر ده تكي المطمئنة شا تيات شرينه وكسانه ناتنا اللوامة كم جي كيدا الأمارة بالسوج دا بدكار دا تاوي مطمئنة دا مؤمن نفس دا نفس اللوامة دي كم بيدا علماء اختلاف تاقي تفصيل لنفس جسما تبدا اللوام هو مشهورة معنى دا جزان ملامتا كي أو دا مؤمن نفسي تا ملامتا کئی پا غلط کار مانی چی کنم غلط کارو گئی گنا اگر که ظاہر ہے کہ بیتم مطمئن خدا نفس توجی را کر دی صحیح نو گرے نو نفس کی او دا صفت پروت تے چی دیتا ملامتا کئی ایحسب الانسان واللن نجمع عظامہ گمان کئی انسان چی ہیچری با منگ را جمع نکو اڈو کی دادا یعنی دیوی چی قیامت با نرازی بلا ولینا قادرینا بلکہ قادری امان علا انو سوی بنانا پا دی چی برابر کو بندون دادا دے خداوی چی ما برا پاسیو کنا اللہوی دق شام برا پاسو مدہ سنگ چی دے ای گوتو دا بندون نی دا نخی دا بم دق شانی سنگ چی دے دا سی قادر ذات
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه بل كإرادة لري إنسان كنا فرمانيوك بمخ كراتلون كزمانك يعني دار ده تبيتي چ آخرت نمانی داغی وجه دادا چې دوی مستقبل کې د ګناونو اراده لري څنګه ما به څوک پوهږي وی قیامت نمانی غواړي چې روان وخت کې ګناونه وکړي نا معنى دا دا دوئوئي كمان قيامتو منو نبيا خدا منو چه حساب كتاب ده نبيا خدا گناهونا پريدي نمي منا جو گناهونا كوو مستقبل كي او دي كي نوري معنی هم ديري پرتيري بعضو خلقو نبتا سوري ديري كنا دا دير بيدينا جنئي آخرت سرو بيارا كاگوئي را بكاگي بيج کلا مخامق شي كنا بیا به دې پته ولګي چې آخرت سره څنګه راکاږي دنیا سره راښکوده کیږي او آخرت سره راښکوده دا نه کیږي چې زه به آخرت سره راکاږم آخرت سره ته سره راکاږي څه به وکړي په آخرت کې نو انسان دا غواړي چې دی نافرماني وکړي په راتلونکې زمانه کې یسأل ایان یوم القیامه تپوس کوي چې کله به یې ورځ د قیامت فإذا برق البصر نو کله چې وبرېخېږي سترګې ديرينا ما كي ايتونا تيرشي القيامات ديرينا وخسف القمر او تورش سبومي وجمع الشمس والقمر او راجم بكريشي النور وسبومي دابا راجم كريشي او بعض اثارو كرادي تي ور تبوا تشوليش ولي ادي بندگی شير چرا مشركان زليلش يقول الانسان يومئذ اين المفر ويب انسان پدغ ورز چه چرت دي زيد تيختي كلا هيت چرت نشتي لا وزر نشتي بچكي دل يعني نشتي زيد پناهي الى ربك يومئذ المستقر خاص ربستاتا پدغ ورز زيد قراري دي یعنی زیده و دریدو دی اخوا بل زیده تنیشی تختی دی ینبأ الانسان یوم اذن بما قدم و اخر خبر باور کلیش انسان تا پا دغورز پا هاگا عمل چی مخی لگلی دی او رستوی پریخو دی دی رست سنگ پاتی کیگی صدق جاری نیک عمل شات اثار یا بد عمل ادی هر څه بوته پته لګي او چې مخکې په خپل څه لیږلي دي هغې بوته هم پته ولګي بل الانسان علی نفسه بصیره بلکې انسان په ځان خپل باندې لیدونکی دی ولو القا معاذیره اگر که غزار کې عذرونه خپل یعنی انسان ته د خپل ځان خپته ده اگر که په ژبه باندې عذرونه بیانوي خو دا ورته هم پته لري چې دا عذرونه مې مسیح پالتو دي ځان ښه پیژني لا تحرک به لسانک مه خوځوه په دې قرآن باندې ژبه خپله لتعجل به چې تعدي کړې په دې باندې دا بعضو علماو دلته دا سوچ دی چې د قیامت پسې د قرآن خبره په منځ کې راله چې د دې به څه وجې نو هغوی دا ویلي دي چې د دې قرآن او د قیامت تعلق دی نو قیامت کې کامیابي هغه سړي ته ملاوي چې قرآن سره تعلق وي نو یې ځکه منځ کې دا خبره راله دا د بعضو علماو دا سوچ دی خو د هغې نه ښکلی جواب هغه دا دی او بعضو علماو دا کړی چی دا وحی را روانه و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندی او خبر دا قیامت روانه و چی کل برازی و انسان با وزرون بیانی و انسان با داکی و دغب که نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا شون لیدی زر زر خوزولی نو پا منسکو تا دا خبرم رالا چی تا دا شون لی پا آرام خوزولی بید اگین با دا خبر
اكزر قيامت ترى واپس ما کي دي تفصيل تير شيو كنا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به جبا یا شوند خو زولي به دي د پاره جير نشيران ان علينا جمعه وقرانا يقينا پمن باندې جمع کول د دي دي سپ سينه کي وقرانه او الوستل د دي دي پجبستا فإذا قرأناه نكلت ولول من داتاتا فاتبع قرآن نتابع ذلك الوستل داغي ديزي كأدب بيان شويد چه شاگرد با دا استاز قردتا و خبر تقوگي جي نكلت اغا ختم شي نبيل اغينا بات خبر كوليش الله پیغمبر تو چې جبريل عليه السلام ته وګي کیدا ان چې کله ختم کینو بیا سید ثم ان علينا بيانا بیا یقینا په موږ باندې بیانول د دي دي ستا په سینه کې به جمع کو او ستا په جبه به جاری کو دا ټول کار الله موږ ته والک کلا هیڅ چیرې دې نه ده پکار دا آخرت نه انکار خبر هغه سړی دغه ته واوړېد او د آخرت نه منکر وکړ نو د آخرت نه انکار نه دی پکار بل تحبون العاجله بلکې تاسو مینه کوئ د دنیا سره اصل خبره دا چې وتذرون الاخره او پرېږدئ تاسو آخرت وجوه یومئذ ناظره بعض مخونه به په دغه ورځ تر و تازه وي پړقیږي به دا به د مؤمنانو مخونه الی ربها ناظره رب خپل ته به کتونکي حدیث کی راجی کنه صحیح بخاری کی دے انکم سترون ربکم عیانا تاسو بخفل رب بالکل واضح ہے نہیں یو حدیث کی راجی لکه تاسو جی نور اوس په می نه هر سړی د خپل خپل زینه یې نه خسپا دغه شان به تاسو الله یې نه ووجوه یومئذ باسره او باز مخونه به په دغه ورځ بدرنګی تراوبی تظن ان يفعل بها فاقره يقين بكي يقين بكي چې وبکړي شي د دوی سره آفت ملا ماتون کې یعنی هغه به دا وی چې په مون خو دې سه مصیبت راغی چې ملای رااله ما تکړه مصیبت سو جهنم تتل عذابونو حقدار ګرځیدل کلا هیڅ ردی سه نه دا آخرت نه انکار نه دی پکار لکه چې مرګ را روان دی او د هر څه بدنه تپوس کېږي اذا بلغت التراقي کله چې ورسی روح مری ته دا اوس د وړوکي قیامت باس کی چې د هغه قیامت نه مخکې صبر کوي او بل قیامت به راځي چې هغه زنکدن دی عام درسونو کې بوزي په درسونو کې موږ د زنکدن باره کې ډیر څه بیان کړي او دلته وخ مختصر دي وقيل من راق او اولي بشي سوق دې دمه چون کې سوق شتي جرا شي په ماده مواج د چغي بواله کې خلق چغي وي نن سبا په کې دا چغي وي ډاکټر نشته دا ولي وظن انه الفراق او ګمان به وکي دي چې دا وخت د جدائی دي یعنی دې خلکو ته پته نشتی خدا چې زن کدن پیلې د ته پته ده چې دې تلو واله دي او دا حال بیا دې ته وایم او بیا دا ستا د ګاونډي دپاره نه دی ګوره که تاسو یو بل ته ګورې دا به په موته باندې راځي والتفت الساق بالساق او یو ځای به شي یو پنډۍ د بلې پنډۍ سره یو قول داری چې همدغه پنډۍ ته مراد دي دا ظاهري تکلیف د لاسه په سړي چې تکلیف ډېر شي نو د پنډو له زور ورکي عبدالله ابن عباس ناشنا تفسیر دلته کړی عربۍ کې دا پنډۍ دا ټکې نه الساق دا ګوره سختي ته م وایي په عربۍ کې ساق څه ته وایي سختي ته م ویل کېږي نو وایي هغه دا وایي وایي آخري ورځ د دنیا به یو ځای شي اولنۍ ورځ د آخرت سره نو د دنیا د ټولو نه سخته ورځ آخرنۍ ده او د آخرت تر ټولو نه سخته ورځ اولنۍ ده نو آخرنۍ ورځ به یو ځای شي د اولنۍ سره دا ناشنا تفسیر کړی
سخت ورز د دنیا اخر نه دي چې کله زمنګ نه سوي ځکه چې زیره برته کی اولنی ورز د اخرت کې اړ ټول نه سخت رجې قبر کې تاکید او تا نه سوال جواب وشي د دوه ورز ګوره په موته به راځي ښه د دنیا اخرنی ورز به هم په موږ راځي او د اخرت اولنی ورز به هم په موږ باندې راځي نو یو هغه دا تفصیل کړی دی چا دا ویلي دي چې یعنی کفن د کفن پنډۍ د انسان د پنډۍ سره یو ځای شي کفن راتاو شي د هغه په خفه باندې او چا دا ویلي چې معنی دا ده چې دوه کارونه په دې یو ځای شو خلک تیاری د ده بدن او ملائک تیاری د ده روح خلک په بدن پورې نښتي غسل کفن خخول او ملائک د ده په روح پورې نښتي دي نو دا به یو ناشنا وخت راځي په موږ باندې او الله رب العزت مخکې وایي چې الى ربك يومئذ المساق خاص رب ستات په دغه ورځ ورتګ دی یعنی غټه خبره دا ده که د مرګ سره خبره ختمېده خو ختمه به وي خو نه نه وي بیا په هغه ورځ تاسو الله ته ورچلیږئ نو اوس د نافرمانه بنده حال بیانی فلا صدق ولا صلى نو تصدیق یې نه دی کړی او نه یې منځونه کړي دي ولكن كذب وتولى مگر تکذیب د حق کړی دی او اوریدلې دی د الله د بندګۍ نه ثم ذهب الى اهله يتمطى بیا لاړو خپل کور والته چې تکبر یې کوو یعنی د سره غم نشتي چې ما د الله نه فرمانی کړې ده اولا لك فاولا تبعی ده تا لره نو تبعی ده ثم اولا لك فاولا نو تبعی ده بیا نو بیا تبعی ده ستا د پاره فاولا نو هلاکت تا لره سلور پیری دا خبره وکړه هلاکت تی تالر او هلاکت تی تالر بعض مفسرینو دلته دا خبر نقل کړی ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر ابو جهل د لاس نه راونیو ورته ویي تبا به شي دا دین ومنه وی هغه ورته چې ماله دمکي راکې ماله ستا رب به زما څه وکړي زه د دې علاقې عزتمن انسان یم زد دی علاقی زور ور انسانیم وی اللہ دایتون را ولی گل چی دیتا او آیا چی ستا دا پارا حلاکت تی حلاکت تی حلاکت تی و حلاکت تی سلور پیری ولی وی یو دا چی دنیا کی حلاکت تی نو بیا دا مرگ نو روس تو حلاکت تی مرگ پا وقت کی نو بیا پا قبر کی حلاکت تی نو بیا پا جہنم کی حلاکت تی نو حلاکت و حلاکت ایحسب الانسانو ای یترک سودا ای گمان که انسان چی پری بخو دیشی دی بیکارا دیت کی سو چکے خوا اللہ وی دلی انسان سا مطلب دی چی دی بزیدی سی پری دم بس پل مرزی بکے سی چی غوالی آغا بکے دا ٹکے گورے غلط تی خوا دا دیر استعمالی گی وی خپل خاور خپل اختیار دی اصلاحو کی خپل خاور خپل اختیار سم خیال سیدہ خاور دا اللہ دا اختیار بم دا اللہ جو منگا آگے اختیار دی چاکہ دا اللہ دا اختیار نا لاندی دی منگا اللہ دی سنیو پیدا کردی منگ تا اللہ ازادی را کردی دا خود آگا ازادی دا پارے منگ تا پولی اخو دی دی یعنی دی سے ازادی زا منگ سر نیشتی لگا سنگ چی کافرانو سر دا اوزا کا حدیث کی رازی چی دنیا دا کافران دا پارا جنت تی او مسلمانان دا پارا جیل خانه ده نو جیل کی تخپل مرضی نشی کولی ہاں که کیم دا غیم سا حدودی نو دنیا کی زمان استا جون دیسی نده منگ بندگانیو دا اللہ بندگانیو او بنده جون دا سید دا مرضی مطابق تیره دا خپل مالک دا مرضی مطابق تیره دانی چی ماو تا سو کل آگا بکی نو اللہ وی دیر انسان سا مطلب ده چی دے بزیدی سی بیکار پریدم
ألم يكن نطفة من مني يمنى أي أنه دا إنسان تكرد منينا شي أتشولي كيدا برحمك ثم كان علقة بيشو تكرد ويني فخلق نبيدايكو فسوى برابريكو فجعل منه الزوجين نويقر زولي داغن دو جوري الذكر والأنثى نارنا وزنانا أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى أي ندي دغزات قدرت لرنكي بدي تي جواندي كي مري سم خيال لي جواب يسدي ولينا بدي جواب بدي سكوي ولينا تي كلا توكن آية دا آية جواب قولة ولينا كي رازيك ها آية دا كار تكولي شي تكولي شي تبا سوي ولينا نو آية دا غرب بدي ندي قادر چرا جواندي مري كي چرا چرا مري بيارا جواندي كي ولينا نو کم رب چی قادر دے پا دے ہر سا اگر پا دیم قادر دے اس صورت پاولا کی دا ملو درا جون دے کولو خبر وکنو انو سوی بنانا نو پا آخر کم دقا خبر وشو صورت الدہر دیتا صورت الانسان هم ولکی أو ديت سورة هل أتى على الإنسان هم ولكي أو ديت سورة هل أتى هم ولكي أو ديت سورة الأبرار هم ولكي أو ديت سورة الأمشاج هم ولكي مقصد سورة إنسان تداغا أصل رأي دول أو بياد دي إنسان أنجام سدي دول آري دي نو اگر دوانو لارو وزاحت دا دوانو انجامونو وزاحت شوید یو دیرش آیتون دی او دی صورت باره که اختلاف تی چرا مکی دی و کمدنی بعض علماء تا مکی وی بعض تا مدنی وی اتنوی صورت تی باعتبار دا نزول او پا دی صورت که دو رکوگانی دی دا سورة القيامة پا آخره كي دا انسان دا دوباره را جونده كي دو باسوش نو دي سورة پا ابتدا كم دا دق انسان باسوش بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر يقينن راغل دي پا انسان باني وقت زماني لم يكن شيئا مذكورا چه نو هش شيء یاد کرده شوه يو وقت پا منگ دي سم راغلن چه منگ چا ده سر یاد کری نو نه یاد اول انا خلقنا الانسان من نطفت امشاج یقینا منگ پیدا کرده ده انسان ده نطفه گڑی وڑی نا ده سری نطفه او ده خزی نطفه چی گڑی وڑی شی نو ده تی پیدا شوید نبتلیه ازمیخ کوپ ده بانده فجعلناه سمیعا بصیرا نو گرزوله ده منگ ده اوریدون که لیدون که ولی ده اوریدون که لیدون که گرزوله ده چه ازمیخ بیوکی اینا هدیناه السبیل یقینا من خولی دادتا لارا اما شاکرا یا با شکر کون کی و اما کفورا و یا با ناشکری دو لاری دی انجام چاچی شکر ادا کو مانا ایمان روڑو او چاچی ناشکری کرد اگوی انجام إنا أعتدنا للكافرين يقينا من تركد دي كافران لرا سلاسل وأغلالا زنزيرنا وتوقنا وسعيرا أور بالكريشوي إن الأبرار يقينا نيكان خلق دا أغدي أغا شكر جزار يشربون من كأس سكيبا دكاسو دکونا کان مزاجوها کافورا چیئی با گڑون داغی کافور پا داغ شرابو کی با کافور چی داغ گڑ کری دا دید پارا زکی جی کافورو کی اخوالی خواہ حدیث کی در عزیز صحیح مسلم کی حدیث عبداللہ بن عباس ہوئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا جمعی پا ورز دا سہر پا منزکی دا دو سورتو نوی سورة السجدة أولاني ركات كي أو دوهم كي سورة الإنسان دا غا طريقه
او ده سنت يعني زمان قومل کی چدا پاتیشی وی دلته بیسوک عمل نکي سب دي دل اسيزون مذهب کي نيشت الانکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بقول عبد الله ابن عباس وجداري چي ردوانو صورتونه کي د انسان د پیدائش تذکيره ده او د قیامت او د جمعي پورز ادم عليه السلام پیدا کړی شوی دی او جنت ته نه وته دی او بیا را وته دی او د دې جمعي پورز به قیامت هم راځي. عينا يوچينده يشرب بها عباد الله سكلب كيدا غين بندگان د الله يفجرونها تفجيرا دي برواني غيل رب روانولو سرا د الله بندگان با پدي کی تصرف کوي يوم انا دي دا سن تصرف بكي حيث شاء واين شاء حيث شاء وأين شاء شي كم جيت غواري شي دا ولي تاوي را تاوي آغ جيت دي لاري شي دي سيد رجي دا ولا دا دي طرفنا دي لان دي ربي دي بتصرف كي بي ولي دا عرس الله دوي لور كي يوفون بالنذر دوي پورا كي منخته تفصيل دا منخته ترشي وصول بقرك ويخافون يوما او يرى كي دا آغا ورزينا كان شره مستطيرا شي شر دا غي خور ورده كما ورز قيامت ورز ويطعمون الطعام على حبه او وركي دي قراك لرب محبت دا غسرا بمحبت دا الله سرا يو دا مطلب دي او يا بمحبت دي مال سرا دي مال سرا محبت دي خود الله پلار كي لگي مسكينا ويتيما واسيرا غريب تا ويتيم تا وقيدي تا بيوتسوي انما نطعمكم لوجه الله يقينا من خوراك در كوتا ستا دا پار دا مخ دا الله يعني من غوالو چه الله را نرازيشي دا الله ديدنوك لا نريد منكم جزاء ولا شكورا نغوالو استاسونا بدلو نشكر چه سكه ايه كنا دا چه دا پار ايه كو دا الله در رضا دا پار دا دي تكي انتظار امكو چه تا تووي چه مننا دا دي انتظار امکو بس سو کی خو کی بیر خپ اله کوری و یاخد سره سو نی وی نو پرید کنه سدی نه وی گره عرش ولا ونی لیدا کدا الله ده پر دی کړي خوغه ولی تو زکه دل تو چی و یطعمون الطعام ها على حبه ده خوراک دی ولی ورکی الله سره د محبت دلاس نو چې الله ده پر ورکی نو الله تی خبر دی کنه نبي أولي دوي دا خوراكونا وركي وي إنا نخاف من ربنا يقينا من يريغو دا رب زمننا يوما دورزي دورزي يوما عبوسا دورزي سختنا قمطريرا دير سختنا يعني من چه دا خوراكونا وركو أو دا بندگي دا الله كو نو دا چه من دا خبل ربنا يريغو أو يريغو دا غورزينا چه غورز سدا سخته ده چا دي سي ويلي دي وي من يريغو ده خپل ربنا نو دا كار كو چي الله ربان رحمو كي پا آغا ورد چي كم ورد دي رسخته ده قم طريرا آغا ورد دي يومانا ده آغا ورد چي دوم رسخته ده چي دا غي دلا سبا ده دوی ده مخونو ده رنگون بدلش او تندی بيتريوشي فوقاهم الله شر ذلك اليوم نو بچ کرل اغوی اللہ دا شر دا غورزینا یعنی عملی ولا قبول کو ولقاهم نظرتا و سرورا اوور اکڑا اغوی تا تازگی و خوشحالی هر قسم خوشحالی دا جنت تازگی دا جنت او دا بدن دا طول و تا ملوش و جزاهم بما صبرو او بدلے ورکڑا دوی تا پا دی چی صبر اکڑا خیال مدی صبر اکڑا خواه جنتاً جنتي وركو وحريراً وريخم متكئين فيها على الأرائك تكيه وونكي بيباقيكي ببالنقونو باندي لا يرون فيها شمس ولا زمهريرا نبيني باقيكي قرمي أو نيخني باز التي في بياني دي جهنم بوريخان دي يروي كمان جهنم تملار شو نو جنتیان خبران اسکروٹا گواڑی گن اوے منگ دی لارشو
من بني دار د دیوال نه کوزا او من د د ټوګو خبرې نه دي هغه ور چې پیغمبران پکې د الله سره خبرې نشي کولای ته زه بس کروټی رالم او زه بني دارې کوم او زه به دغه کوم او د دوی نه زیات به بیدین هغه دي چې دې قسمه لطیفو ته ناسي او څه کوي دې ته خاندي او لاسونه ورته پړک چېره سم مزیداره خبرې وکړه زموږ په دې رب پورې وخاندل زموږ په دې دین پورې وخاندل ودانیتن علیهم ظلالها او نږدې به یې په دوی باندې سوري د هغې سوري د دغه ونو چې دی جنت کې دي وذللت قطوفها او تابې کړې شوي دي میوې د هغې یا غنچکونه د هغې تذلیلا په تابې کولو سره څه مطلب دی بارک الله فیک چې کله غواړي دا غنچک به رانږدې شي داسې چې میوې ته وشو کله بیا خپل زیره لاړ شي د دوی د مرضۍ مطابق کار به کړي دا ګوره اوچت نعمتونه دي او الله دې موږ ته نصیب کړي دا روجې دې الله په موږ داسې ختمه کړي چې دا جنت یې موږ ته نصیب کړی او الله دې په موږ دا روجې داسې ختمه کړي چې موږ یې د اور نه آزاد کړي ويطاف عليهم بآنية أو قرزو لكيكي بابا دوي باندي لوخي من فضة دسبينو زرونا وأكواب وقلاسونا كانت قواريرا چيبا دشيشي مفسرين ويجي دا أو بديك بازي روايتونا پيشكي غمان سر تيم نشتي إلا هم بتدياري خبري تفصيل كده أو دي باركي زمازان لدرسوني دا غواور جنت طرف تسفر نا چې دا شیشه به د سپینو زرو وي اوس تاسو اندازه ولګوه ګیلاس ته شیشې او په کې سپین زر دا به څومره ښایسته ګیلاس وي قواریر من فضا ویوي شیشه شیشې د سپینو زرو نه قدروها تقدیره اندازه کړي به یې هغه په خاص اندازې سره نه به زیاتېږي نه به کمیږي څومره چې ستا په کار وي دومره به تاته میلاوي ويسقون فيها كأسا او سكولكيكي با پدوی باندی پدی جنت کی ڈکی پیالی كان مزاجها زنجبیلا چی با گڑون داغی ادرک دا چی کل دوی لگ دیسی سسکا والی چی گرمائش پکی نبیا با پکی ادرکا چوالی عینن فيها تسمى سلسبیلا چی ند پاگی کی نم ورتا ویلکیگی سلسبیل سلسبیل روانی اوبا عربی کی دا ماند خواه اللہوی دا یو چی ندا چی دیتا سلسبیل وی روانی اوبا دی روان چی ندا دوی با داغینا با دوی اسکی بازو علماء دا ویلی دی وی ماند آدھا چی دا ادرک چی دی دا الزنجبیل الزنجبیل دا پا جنت کی یو چینه دا چاگی تا سلسبیل ویلے کی گی بازوی دا مطلب کرے او بازوی چینه دا غزان لچینه دا روان چینه دا روانی اوبدی چی دیوبتی اوبس کی ویطوفو علیهم ولدان مخلدون او گرزی با پا دوی باندی علکان امیشه بایی امیشه بسی الکان بی اذا رأیتهم کل چی توینی اغوی لرا حسیبتهم لؤلؤا منثورا گمان بکی پا اغوی بندی ملغلری خوری وری جیسی خیسته بی دیر بی او صفا بی نو لکا ملغلری خوری وری و اذا رأیت ثم رأیت نعیما او کل چی توینی اغزی رأیت نعیما او بوینی نعمتون و ملکا کبیرا و باچائیلوه اللہ خبر را لندکڑا اولی تفصیل بیانو چی دا بی بیتا تو یہ خوک دیولی دکنی اولو یا باچائی دالتا و اذا رأیتا ثم او کل چی توینی اغزے رأیتا او بوینی نعیما نعمتنا و ملکا کبیرا و باچائی لوے علیہم ثیاب سندس برا طرف دا غوی بجامید نرور یخمو
خضر شنونه واستبرق او غټ ریخم والا غټ ریخم بلاندې نو بر طرف د جامو بسنګي نری ریخم او لاندې غټ ریخم او رنگ تک شین شنا شنا مزبک او د پاسا وحلوا اساور من فضه او چولیکیږي بدوی ته بنگړی د سپینو زرو وسقاهم ربهم شرابا طهورا او سکیبا دوی او سکیبا په دوی باندې رب د دوی شراب پاکون کی پاک صفا شراب یا بازو دا ویلی دی چې طهور معنا چې د دوی باطن به صفاش د حسد نه د کینې نه د هر قسمه بد اخلاقی نه خاص کی به په دوی باندې رب د دوی بعض علماء دا خبره کړې و په دې سره دلیل ما خو نه دی لیدلی الله اعلم وی الله به په خپلو لاسونو دوی له دا څښاک ورکوي په خپلو لاسونو به ګیلاس ډکې دوی له به ورکوي خو دلته بیا دا دلیل که پی وی نو دی خو مطلب دا دی چې د الله طرف نه څکولی کیږي و ته چا کره میلمه شي او د هغه زوی تا ته چی درواچی نو ته بهر راوځي ته خو دا نه وایي چې زوی ماله چی راکړی ته هغه پلار یادی چې چی په ما باندې هغه څکولی دی نو اصل کې دا څښاک چې دی د چا طرف نه دی د الله د طرف نه دی ان هذا کان لکم جزاء یقینا دا وستاسو د پاره بدلا وکانه سعیکم مشکورا او دې کوششتاسو قبول کړی شوی الله دې زموږ د کوششونو او اعمالو قبول کړي خصوصا الله دې زموږ د روجې قبول کړي او الله دې زموږ د تراوی زموږ د تفسیر د دعاګانې د ټولې الله قبول کړي انا نحن نزلنا عليك القران تنزيلا یقینا موږ نازل کړی دی په تا باندې قرآن په نازلولو سره فاصبر نو صبر کوه لحکم ربک فیصلی د رب خپل ته ولا تطع منهم آثما او کفورا او خبره مه منه د دوی نه د ګناهګار یا د کفر کوونکي دوی طرف ته توجه مه ورکوه بعض مشرکان راغلي وو کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پیشکشونه کړي وو تاسو معلوم دی خو مشهوره کیسه ده موږ به دله ښځه درکو او موږ به دله چې دی مشرتیا درکو او موږ به دنیا درکو موږ به دا درکو موږ به دا درکو الله یې غوږ به نه ږدي ګورئ ګناهګارو ته کافرانو ته غوږونه مه ږدا واذکر اسم ربک بکره واصیلا او یادوه نوم د رب خپل سبا او بیګا ومن الليل او د شپې نه فاسجد له سجده کوه هغه ته وسبحه لیلا طویلا او پاکي بیانوه د هغه شپه اوږده دې سایتونه مخکې تیر شوي دي هلته تفصیل بیان شوی دی ان هؤلاء يحبون العاجله یقینا دا کسان څوک کافران يحبون العاجله مینه کوي د دنیا سره ويذرون وراءهم او پریدي شاته خپل يوما ثقيلا ورز درنا شاته درنا ورز پرې خو دي دا او منډي بس بس وي په دنیا بس مسلمانانو کې مشتي دي چې کنه نشتي ها شتي خو پرې خو دي بیا د مؤمن د درني ورز لره او کافر چی پریدی دی که فرق ته کافر پریدی معنی نه منی مؤمن د مسلمان چې د منلې ده خو توجه نه د ور کړی نحن خلقناهم من پیدا کړی دی دوی وشددنا اسرهم او مضبوط کړی دی من بندونه د دوی و اذا شئنا بدلنا امثالهم تبديلا او کله چې وغواړو من بدل بکو شکلونه د دوی په بدلولو سره دلته یو معنی دا ده چې کله موږ دوی راپاسو نو په بل شکل سره به راپاسو الله په دې قادر دی او بعض علما ویلي چې دې مطلب دا دی چې که وغواړو موږ رابولو د دوی په شان بل قوم یعنی نور انسانان به راولو او هغوی به د الله بندګي کوي إن هذه تذكرة يقينا دا سورة نصيحته فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا بسوك چه غواري ودي نسي رب خفلتا لا را
وما تشاءون إلا أن يشاء الله أو نشي غختيتا سمكر تيوغوري الله إن الله كان عليما حكيما يقينا الله بوها حكمة والد أمان تي بما خواهي تي زمان مشيئت الله دا مشيئت لان دي لغدا مطلب دي دليل بداري تي نشي غختيتا سمكر تيوغوري الله يدخل من يشاء في رحمته داخلي تالر تيوغوري برحمت خبالكي والظالمين أعد لهم عذابا أليما أو ظالمان تيركلي دي داغوي دا بار عذاب درناك داغوي انجام دغا دي دا سورة باولا كي دا شاكر أو دا كفور باشيو إما شاكرا وإما كفورا دا سورة باخرة كي دا دو خبرو باسو مشو چي بچا باندي برحم كي چالا با عذاب وركي نو رحم ده شاکر ده پارا عذاب ده عذاب ده کفور ده پارا ناشکر ده پارا سورة المرسلات دیتا سورة والمرسلات عرفا هم ولکی او دیتا سورة العرف هم ولکی العرف پنزوس آیتون دی او مکی دی دری دیر شم دینا نازل دو پا اعتبار سر دي كده قيامت إثبات تجي قيامت راتلو والد نو داغوي سر بكي باش شوه ده سوك چه تكذيب ده قيامت كي او ده مكي سورتونو تاسو خيال لموضوع طول ده قيامت سر ده نبوت توحيد ده قباره كي روانت گورا ده سورت الدهر يا انسان پا آخره كي الله وي چه باز خلق با الله فقبل رحمت کی داخلی او بازو لبا عذاب ورکی دا بکل کی نوسوی چی قیامت پا ورز بکی او اللہ پی قسم خوری چی دا ورز راتلو والد پا دی سورت کی پا سورت المرسلات کی دو رکو گانی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم والمرسلات عرفا قسم دے پاغ ملائکو چرا لگلی شوی دی پا نیکی سرا دا یاد که دا مفسرین بازوی دا دا ملائک و صفات تی دا کمچه بینی گی بازوی دا هواگانو دی نو قسم دے پا آغا ملائک و چی نیکی سر را گلی دی یا قسم دے پا آغا هواگانو چی را لگلی شوی دی پر لپسی یا پا خیر سر فالعاصفات عصفا نو قسم دے پا آغا هواگانو چی ما تول کی ما تول والناشرات نشرا او هاگا هواگانی چی خورول کئی پا خورولو سرا سخوری وریزی فالفارقات فرقا نو جدا کون کی دی وریزو لرا پا جدا کولو سرا دا مطلب جی خواه فالملقیات ذکرا نو غزارون کی دی وحی لرا ملائک ولی دا وحی روڑی عذرن او نذرا دا پار دا عذر دا زائل کولو او دا پار دا یرولو چی قیامت پروز بچا سر عذر نی او خلق ویری دا قسمون طول پا دی انما توعدون لواقع یقیناً آگا سچ تاوز سر وعدہ کی گی خام خواہ واقعی کی دن کی دی او رز برای جی کلا فَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ بس کلا چی ستوری بیرناشی وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ او کلا چی اسمان کولا اکڑیش وَإِذَا الْجِبَالُ نُصِفَتْ او کلا چی غرون وال وزولیش وَإِذَا الرُّسُلُ اُقِتَتْ او کلا چی پیغمبران راجم اکڑیش لأي يوم أجلت دا كم ورزي دا پار ورستو كلي شوي دي دا أحوال يعني ستا انتظار دا ولي وب لت كلي شوي دي ليوم الفصل دا پار دا ورز دا فيسالي دا حالات برازي خو آغا ورزي تا ورستو كلي شوي دي وما أدراك ما يوم الفصل أو سبو وكلي تا چه ستا ورز دا فيسالي ويل يوم إذ للمكذبين هلاكت پدغ ورز د پاره د تکذیب کوونکو
سوق دي چرا قیامت تکذیب کرے تھے او دعیت و بار بار رازی بے ترجمی تا زورت نیشتی علم نهلک الاولین دا قیامت پر اطلو باندی دلائل بیانی او دا چی اللہ قادر ذات تے نو یر پاکی پرتا دا پر روان ایتونو کی او بیاد قدرت نخی علم نهلک الاولین آیا ندی حلا کڑی منگ مخکینی ثم نتبعهم الاخرین بیا ور پسی کڑی دی منگ پا غوی پسی ورستنی كذلك نفعل بالمجرمين دغشان كار كو من دا مجرمان سرا ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين أي من تاسوني پیدا کري دا وبوس بكنا داوز دا قدرت نخيل فجعلناه في قرار مكين نگرزولي دي من دا غوبا پا زيد قراري مضبوط كي چه رحم دا مور دي إلى قدر معلوم ترندازي معلم پوری فقدرنا نواندازة کرده ده منگا اندازة ده سه ده ده ماشوم سمر وقت بای سمر بنای فنعم القادرون نخا اندازة كون کیو من ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أي ندقر زولي من زمكرا جمع كون کی أحياء وأمواتا جوندولر ومرولر دا قولي الله رحم ده زمان پا جوندو أو زمان پا مرو زمان جوندول ازي ور کرده الله زمان كي ديس مناسب پیدا کرده چه من پا کی جوند تيرو نبیه دا مری زمان ودی تذکره سورة عباس کم را روانه وجعلنا فيها رواسي شامخات او گرزولی دي من پا دي که غرونا اوچت وَأَسْقَيْنَاكُمْ مَاءً فُرَاتًا أَوْ سَكَوْرِ دِي مَنْ پَتَاسُ بَنْدِي وَبَخْوَقِي وَيْلُ يَوْمَئِذِ لِلْمُكَذِّبِينَ أو دا قیامت شکل رائشی کنا نو دا مكذبين تبا اللہ سوئی انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون لار شئی حاغ سپسی چی تاسو با دا غی تکذیب کو چی شئی جهنم عذاب ورشي كان تنسخون من لا انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا شيء سورتا تدريسان قوال دي أولي دريسان قوال لسي جري فايدنا وركي أو بعض علماء داوي تي إشارة دا تي داور دمر تيز دي داور دمر تيز دي چی دا دی سوری دا دی لوگی چی دا این دا سور جوڑ شویده دا لوگی دری سانگی شویده دوم را زور ور ورد لوگی خوبی او طرف روانی که دا هر طرف تا لوگی دا سیم و دی سیم و دری طرف پونو تا روان اللہ باوتی جی دا سوری که ودره گیزا لا ظلیل نیخده ولا یغنی من اللہب و نفایده ورکی دلمبونه دور پا دور دا لوگی پا سوری کی چوالاڑی سفایده برا تمیلاوشی ایسو بنیشتی انہا ترمی بشرر کل قصر یقینا دور ولی بسر کی پشان دا بنگلی بسر کی یوازی دیسی دیخا کانہو جمالت صفر گویا کیا غا اخان دی بی مہارا یو معنی دا دا صفر یا زیر اخان دی یعنی یو یو بسر کے چرازی لکھ یو اخ چی پتا سکرا ہوئے لی تیسی وورز او دا ویڈیوگانی چلی گی باز اگر باز زینو کی دا غرون ناغ وور را خطل ہے گنا اگر ویڈیوگانی شیوی جی تس چطہو گو رہا گنا لیدریم دی کنم دی اگر سوچ پا کیوں گنا یا وور سنگ غرمبا کی یو بلخوری دا خلا دا دنیا وور دی چی دا خیرت آغا بسنگ ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون دا اغا ورز دا چه دوی بخبری نشی کولی غلی بولار ما یو فائده ذکر کرده و یاد را قسم قسم حالات تی بعض حالاتو کی خبری دی بعضو کی بغلی بولار نیچه ستا زین که دا خبر ای چه سبالتا تا دا خبر را نیچه یرد سنگ اللہ یوزی کی یو سوی بلزی کی بلزوی
ولا يؤذن لهم او اجازه بنور كريكي دويتا فيعتذرون بس اجر بيش كيد اجر بينور اجازه وتا نشتي ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل داورزنا في سليدا جمعناكم والاولين راجمك للمنتاسو مخكيني فإن كان لكم كيد نكتر تيتاسو سرس تلول فكيدون نتل جور كيماتك أنا كس طريقة كولا إشي اللاوي ويكي كما سرس تل كوي ويكي ويل يومئذ للمكذبين أنجام دا متقيانو إن المتقين في ظلال وعيون يقينا متقيان با فسوركي أو فشينوكي بي قلت دا جهنميانو سوريم ذكر شوكان أيو سوري دادي وفواكه مما يشتهون أو ميوي دا هغا سنة چرا دوي ورتا شوق كيجي يا دوي خوخي كلوا واشربوا هنيئا خوري اسكي مبارك دي يا بخوشالي سرا بما كنتم تعملون فسبب دا اغا عملون جتا سوبا كول خيال دي عمل كانت شرمانون اي ها اي بازو دادا لگولي كانت طول رمضان او دي علماء نبو تبوسونا كي ختم كلا دي قولي چه دعا لراشو نور بمونگ دڑا لگو لی تیاری دوال بمولی سے مارا پاسے چه ذرا شما اتاو سرا شریک شما و بیا بمولی سے دیتا شکریہ ما دا که جستا سو شکریہ جی دے پروگرام لا راغلی ہوئی نتش بدیم کار نکی گینا سیدہ امیدون بساتو دعا گانی بم گوڑو خو عمل بکو اللہ جی مونگ لطاقت تا عمل راکی إنا كذلك نجزي المحسنين يقينا من دغشان بدل وركو خيستا عمل كون كتا ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا خري أو مزي واخلي لك زمانا جانتيانو توي مكي مشركانو تا جو سوكني بوا كانو ترجمة كي روان ابو جي مخي لجانتيانو باسو شو وزدام الله جانتيانو توي جي خري اسكي لگا زمانہ انکم مجرمون یقینا تاسو مجرمانی ارسب الٹو پلٹے کی قرآن بانی سوک دزانہ نیشی پوئی تھی لازم با استاذ سر و علیم سر کینی چاگر دی پوک انکم مجرمون یقینا تاسو مجرمانی ویل یومئذ للمکذبین و اذا قیل لهم ارکعو لا یرکعون او کلچ ویلش دیت رکوک وینو دی رکونکی بعض علماء دی معنی دادا چی کلوی لیشی دوی تا چی عجزیو کئی نو دوی عجزی نکئی مانا اللہ چی کلو توی لیشی اللہ دین قبول کئی نو نی قبل ہے عجزی دا گی توی دین قبل ہو او نا بعض علماوی چی کلو دوی توی لیشی چی منزو نکوی منزو می جا عجزی دا کنا او چی منز دیو کو خود دین دے قبول کرے دے کنا نو دوی منز نکئی بلکہ خاندل بے ابو جہل یو پیر دی کعبی سرناسو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و بعضی مسلمانانی اسو یہ کعبی سرمونز کو یہ روی دا دوی سکو ناٹی کتا کئی و برکئی دا سکی سا دوی جوڑا کری دا گورے دا سن نخری پیخی وی دوی کئی وی خاندل وی منزب پوری و خاند ویلو یوم ایذن للمکذبین فبی ای حدیث بعدہو یؤمنون نو پا کم خبر بورستو دا دی قرآن ندوی ایمان روڑی چی پا دی رانا اوڑو مانا دادا نو بلا با کم خبر ایمان رو دینا دا مسلم رو تا چی حدیث تا خو حدیث ویلے کی گی قرآن تا هم حدیث ویلے کی گی دا سورت پاولا کی قسم خوڑلو چی قیامت با رازی او دا سورت پا آخر کی ارد پا آغا خلکو چی سوک دا آخرت نمون کردی او نیمانی سورت النبأ او دا جونم دا قشان تیری گی خواه تا استماوی لیو دا خبر میں تکڑی و جر جون مثال دا کتاب دی دا دا اللہ دا کتاب گورا منگ روان کڑی و روان کڑی او غڑی ایری پانی پا کلاڑی تیری شوی نو دا قشان دا جونم زمانگ روان دی او زمانگ دا جون نهم گوری دا میاشی شروع شوی دا اتیش پانی زمانگ دا جون اوڑی دری دی گوری ها
خوشالي جاختر روان دي او سه روجه ختم جو اختر برازي يعني خوشالي يو چيز روجه ختم جو رو اختر را او دا دیرش پانی چی ووڑی دی سر بسکی دا تا چی اللہ تا نجدی شوی سفر دی او مرگ تا نجدی شوی دا دی بسکی دا هم سوچ پکار دی سورة النبأ دیتا سورة عما يتساءلون هم ولکی او دیتا سورة التساؤل هم ولکی التساؤل او دیتا سورة المعصرات هم ولکی سلویخ آیتون دی مکی دی اتیانم بر سورة تجنازل شوید پا دی کی پا دویم پر رپاسی دا بیان شوی دی پا دلائلو سر بلکی روان اکثر سورتون پا دی موضوع کی دی نو زکا با اس من کوشش دا کو او اس دا گران دا چی من مناسبت دا اول سر او دا خرنی او بیاد بل سورت سر ولی زکا چی یو خود سورتون لند دی نو مناسبت دا اولنی سر دا خرنی سر بیان اول تو زورت نیشتی بل دا چی اکثر یو موضوع کی دی بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون ده سب بارك دوی تپوسونا كي دوی سوك تي مشرکان ده مكي عن النبأ العظيم ببارة ده خبر لوي كي خبر لوي مشهور قول داري جي قيامت تي البعث بعد الموت بدوين پر رپاسي ده چاویلی قرآن پا بارک الَّذِي هُمْ فِيهِ مُخْتَلِفُونَ آغا چی دوی پاگی کی اختلاف کون کی دی نو اللہ وی چی دوی تپوسون دا قیامت تورزی پا بارکی کئی یا دا قرآن پا بارکی چی دوی پاگی کی اختلاف کرے دی سنگا لکا خبر یوان دا سو قرآن تا جادو وی سو کو تا شیر و شاعری وی سو کو تا لیونتوب وی سو کو تا پیریان وی سو کو تا پخانو قصے وی خواه نو کچر تا دینا مراد قیامت والو نبیہ سے اختلاف شویده پا دیکی نا اختلاف شویده اختلاف خوچیوشی دوڑی لی خکم سے کم پیدا کول غاڑی کی ہاں بازی منی بازی نمانی یو قول دار باز وی چی یهود و نصارای منی او مشرکانی نمانی او باز علماء وی چی مشرکان گره طول دا آخرت نمون کرنو دا یاد کئی گره طول گره دا آخرت نمون کرنو بازو پاکی آخرت منو چی آخرت را رواند نو دی پاک پلا پاکی اللہ وی گڑ ورد جی کلا هیچری اختلاف ندے پکار پیو خبر را جمکی دے پکار وہ غصہ دا ایمان را اوڑا چاو منگ دا او منل سیعلمون زرد چی دوی با پوش ثم کلا بیا هیچری دیسے نو پکار سیعلمون زرد چی دوی با پوش ولی دا قیامت را وسط سگران خونه دی تاسی او گورد اللہ دی قدرتونو تا علم نجعل الارض مهادا ای ندگرزولی منگ زمک خورا والجبال اوتادا او غرون میخونا وخلقناکم ازواجا او پیدا کری منگ تاسو جوڑی وجعلنا نومکم سباتا او گرزولی دی منگ خوب ستاسو آرام وجعلنا اللیل لباسا او گرزولی دی منگ شپت جاما وجعلنا النهار معاشا او گرزولی دا من ورز وخد تیرولو دا جون وبنینا فوقكم سبعا شدادا او جور کردی من دا پاس استاسو واسمانون مضبوط وجعلنا سراجا وهاجا او گرزولی دا من دیوا رقیدون کی دیوین مراد نور دے نور پڑقیدون کے وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ او نازلی کڑی دی منگ دا وریزونا مَا أَنْ اُبَا ثَجَّاجَا دیری را بیدون کی لِنُخْرِج بِهِ حَبَّ وَنَبَاتَ دا دی دا پارا چی رو باسو منگ پا دی سرد دانی او گیا
وجنات الفافا او باغونا گن نجي كم رب ازمكينا داني گيا فصل رويستيش او باغونا اغا بدوين پر انسان نيش رفا سولي رفا سوليش. ان يوم الفصل كان ميقاتا يقينا ورزد فيسلي دي وخ مقرر رازيبا رازيبا بقبل مقرر وخ بانت يوم ينفخ في الصور فكم باغ ورد شي بوكي بوكلي شي بشبيليكي فتأتون أفواجا نرازي بتاسو دلي دلي مسلمانان كافران بيا كافرانو كي دلي مسلمانانو كي دلي طول بالله تمخامخ كي وفتحت السماء او كولاوي بكريشي يا او كولاو بكريشي اسمان فكانت ابوابا نشيب دروازي ولي ملائك بركوزي وسيرت الجبال او روان بكريشي غرونا فكانت سرابا نشيب پشان دا پلق دا شگي دا شگو پلقو ملي دلئي كان آغشان بش. ان جهنم كانت مرصادا يقينا جهنم زيد انتظار دي للطاغين ده پار ده سرکشانو مآبا زيد ورتلو دي ده شگو ده پلقت ده شگو گلوم ملے کی باس خلقو ده شگو گلوم نو جهنم بیا زيد انتظار دي ده سرکشو خلقو لابثين فيها وقت روون کی بای پاغی کی احقابا دیر زمانا بیا اختلاف ده چرا احقاب ستوئی زكا الله خوي چې دوی بسي په جهنم کې به همیشي او دلته څه وایي چې دوی به ډېره زمانه وي نو د دې په منځ کې به جمع څنګه کوو نو یو قول دا دی او دا ډېر ښکلی قول دی چې زمانه ډېرې زمانې الله ویلي ډېرې زمانې نو چې یوه زمانه ختمه شي نو ورپسې بله نو چې ختمه شي نو بله چې ختمه شي نو بله یو همیشه لپاره دي خو زماني دي نو که نه زماني دي بعضو علماو بیا تفصیل بیان کړی دی چې دا حقب احقاب جمع ده حقب ده که نه چې دا یو حقب څومره نو چا څه ویلي چا څه ویلي یو قول پکې دا دی چې دا زمانی به سوی امام سدی رحم الله ویلی دا سو زمانی به دوی په جهنم کې وی دا به اویا زمانی وسو زمانی سو وسو احقاب بی وسو او یو حقب به اویا کاله یو حقب اویا کاله او کال کې دنه درې سو شپېته ورځې بی او یوه ورځ به د دنیا د زرو کالو امرې نسو زمانی وسوا او هر یو کی دن نسو کالا او یا کالا او کال کی دریسو شبیتو رزی او یا رز زر کالا اللہ دی منگو ساتی فدی مبارک وقت کی اللہ منگو دا غور نازاد کی زمان مور پلار دیتا اللہ ازاد کی زمان خزی زمان بچی طول مسلمانان دیتا اللہ ازاد کی لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا نبس كي باغي كي يخني او ندس كلو شيز الا حميما وغساقا مگر خوت كي دلي وبا ويني زوي جزاء وفاقا بدل بور كي برابر يعني ددوي د عملون سر برابر د الله سر سجياتين ديكري عمل ددوي داو انهم كانوا لا يرجون حسابا يقينا دوي با اميد نلرو ده حساب وكذبوا باياتنا كذابا او درو جني گنل اياتنا زمن سخ درو جن گنل وكل شيء احصيناه كتابا او هر شيء من راگير کڑے دے پلی کلو کی هر سلی کلی شوی فذوقوا بسوسكي عذاب فلن نزيدكم الا عذابا بس نزياتو من تاسو لرمگر عذاب انجام د متقیانو مخکې ویلی شي کنه چې خلک به قیامت ته څه راځي ډلې ډلې نو ډله د متقیانو ان للمتقین مفازا یقینا د متقیانو د پاره ځای د کامیابۍ دی حدائق و اعناب چې باغونه دي او انګور دي و کواعب اترابه او ځواني جنکۍ امزولي دي کواعب هغه جنکو ته ویل کیږي چې کم عمرۍ
أترابا أم زولي دي أو چه كلا خزا خاون أم زولي نو دوی دا جوننا خون أخلي وكأسا دهاقا أو قلاسونا دك دي لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا نباوري باغيكي بالتو خبري أو ندروغ جزاء من ربك بدلور كريكيكي با دا طرف دا ربستانا عطاء حسابا دالي كافي يعني دا دالي دا دوی دا عمل سرسدا مناسب دا بلکه دیر دا بلکه سدا دیر دا عمل لك دي رب السماوات والأرض رب دا اسمانون او دزمك دي وما بينهما او دا اغا سچي پا منز دا دوانو كي دي الرحمن بهد مهربان دي نو بهد مهرباني خوي دا غشو كان چا عمل لك دي او جزا دير دا لا يملكون منه خطابا اختيار نلري دوی دا غسر دا خبرو كولو لسي سخت ورز گوروی مهربان دی بیو خبری نشی کولی وصل سوک اشاره دیتا که اللہ وی چیزا گوری مهربان ام بی حدا خوچی کل دا مهربان پا دومر غزب کی چیزو کو سر خبری نشی کولی نشی آقا با سمر سخت ورزی یوم یقوم الروح والملائکت صفا پا آقا ورد چی وبدریگی جبریل علیہ السلام و ملائک صفونا لا يتكلمون خبري بنيشي كولي دوي إلا من أذن له الرحمن مگر آغا سوك چه إجازة وركي أغت الرحمن ذات وقال سوابا أويلي دا پا دنیا كي حق خبرا يو دا مطلب دا دي يعني إجازة خبري بچا تميلاوي چه دنیا كي حق خبرا ويلي وحق خبرا دنیا كي سدا توحيد كلمة دا لا إله إلا الله او باز وی چی دین مراد پیغمبران دی چی اگوی بسیم خبری کولیش او بیا حدیث شفاعت اگر تا اس تا معلوم دی چی آخر اکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با اللہ توی چی حساب کتاب شروع که او دقشان ملائک با کم رالو چی ملائک هم خبری نیشی کولی مگر پا اجازت دا اللہ سرا ذالک اليوم الحق دا غورز حق ورز دا فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا نو دا چاچی خوخی و دی نیسی رب خبل تا زیده واپسی دا چاچی خوخی کوشش دیو یو لار دیو نیسی چا اللہ پی رازی کی انا انذرناکم عذابا قریبا یقینا من یر درک رتاسو تا دا عذاب نیجدینا یوم ینظر المرء ما قدمت یدا پا آغورا چی او بوینی هر سڑے آغا عمل چی مخ کی لیگل دی لا سنو دا ويقول الكافر او ويب كافر يا ليتني كنت ترابا هاي ارمان دي مالرا چوي زخاوري حديث كرازي چكلا الله رب العزت دا زناور او ساروي راولي چي ديو بل بدل والي نبي ابا خاوريش نو دا كافران چكلا دويوين نو دويب مرمانو كي چي منسوي من خاوري ويدا سر را پاسي دلينوي سورة النازعات سورة النازعات دا بل نمي دي سورة الساهرة او دا دي دريم نمي دي سورة الطامة او دي كشبك سلوي خيتون دي مكي دي باعتبار دا نزول يواتيا دي او با دیکی هم دا بعث بعد الموت خبر شوی دا چی دا مرگ نباد را پاسیده دا یقینی دی او قیامت برازی بسم الله الرحمن الرحیم والنازعات غرقا قسم دے پا ملائکو راحکن کو روحونو دا کافرانو لرا پا سختی سرا یعنی پا آغا ملائکو بانی قسم دے چی آغا دا کافران روح را کاغی پا سختی سر از اکی چی روایت کی رازی چی دوی دا روحونا پا دی بدن کی پتی گی تختی نو پا دیر سختی سر تی رو باسی والناشطات نشطا او پا آغا ملائکو چی نرمی چی دا نرمی سر وخکون کی دی روحونو دا مؤمنانو لرا نشطا پا نرم وخکلو سر
والسابحات سبحا او بلامبو وهنكي ملائكو بلامبو وهلو سرا لامبو سنگوی پسکی ازمک عثمان منس کی لامبوی اسمانونو کی لامبوی زیرا جی گرزی فالسابقات سبقا بیا پا مخی کی دون کی ملائکو پا مخی کی دو سرا مخی کی گید اللہ امرت پا اگوی قسم دے فالمدبرات امرا بیا پا ملائکو انتظام کون کو دکار انتظام کون کو دکار سا مطلب دے چی اللہ و تر دنیا دا نظام اباز کارون آوالا کردی دی چی دابا کوئی دابا کوئی نو دوی دا کار پورا پورا دا کئی اللہ دا قسم ولی اکھڑو جواب دا قسم پٹتے اغدا جواب دا قسم دا دی چی خام خاتا سو بیا را جوندی کئی گئی اللہ چی قسم ومن ون اخری منگی خبر منو نو چی قسمی اکھڑو نو سم خیال لیوی تا سو بیا لازم را جوندی کئی گئی کلا یوم ترجف الراجفا پا غورت چی وب خوزیگی خوزیدون کے شپیلی تی مراد دخا تتبعوها الرادفا ورپسی برازی ورپسی راتلون کی شپیلی دو اما او پا منس کی سو کالا دی پا منس کی سلویخ کالا دی نیوبا حدیث کی رازی جاعت الراجفا تتبعوها الرادفا حدیث کیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا قلوب یوم ایذ واجفا ازلون با پدغ ورز درزیدون کی ابصارها خاشعا سترگی دا غیب زلیلی ادغا نفس سترگی بسی زلیل با یا ادغا خلکو کمو چی انکار کردی خصوصا آغا یقولون ویدوی اَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ اَيَا مَنْ بَوَا پَسْكْرَيْشُ مَخْكِنِ حَالَتَ یعنی دا خبر با مشرکانو دا سنہ کولا استحزان خَخَالَكَ مَنْ بَبْيَاوَا پَسْ اَكَشَانْ شُورَ جُوَنْدِي بَشُو اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَا اَيَا كَلَجِ شُو مَنْ اَدُوكِ زَالَا قَالُوا وَيْدُوِي تِلْكَ اِذَنْ كَرَّةٌ خَاسِرَا دا خوبا پا دغا وقتی واپسی تاوانو حالا بیا و بے خاندل ویسی که پرشتیا را پاسی دون گره دا بغٹا دا تاوان خبر ای خو من لینا نور داو تا پتو که یقینی بالپرشی نو بیا دغا را پاسی دا زمان دا پرسی دی تاوان دے ولی زکر چی منگ تیمون کری او غبرش فا انما هی زجرت واحدا نو یقینا دا خوش پیلی یو دا اللہ ویسا گٹا خبر اگو ندا یوش پیلی دا یو چگا بس فا اذا هم بی ساہرا نو دا غوق با دوی پڑا گئی پا اوار از مکبان دی بولاد هل اتاک حدیث موسیٰ یقینا در غلی لیتا تا خبر دا موسیٰ علیہ السلام اغم منکرو گنا نزکر دا اغم باس بگی کی اذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى كلت اوازك اغت رب داغا فكند پاک کی چی طوا دا چاته اواز کړه موسی علیہ السلام ته خوګه تفصیل تیر شوی اذهب الى فرعون انه طغى لارش فرعون پس یقینا اغه سرکشی کړي دا فقل ورتوایا هل لك الى ان تزكى ايستا منشتي دي سر چیزان پاک کی دسنا دا اللہ دنا فرمانینا دا شرکنا دا کفرنا و اہدیک الى ربک فتقشا اولارو خیمتاتا دا طرف دا ربستا فتقشا بچی تویری یعنی دا فرعون تو ہے چی دا اللہ طرف تلار دا تو خیم کم الار بتا بوزی اللہ تا او بیری گی دا اللہ نا فاراہو الآیت الكبرى نویخو دا غت نخا لویا دیری نخیوی آغا چاکی ہوتا خوالی فکذب وعصا نو تکزیبی اوکو نا فرمانی اوکڑا ثم ادبر یسعا بے شاکڑا کوششی کو بس مقابلہ دا حق کولا فحشر فنادا نو راجم اکڑا الخلق بس آوازی اوکو فقال نو ویوی انا ربکم الاعلا زرب ستاسو یم اوچت فأخذه الله نكال الآخرة والأولى نراوني وغلر الله فسزاد آخرته ودنيا
دنيا عذابهم وآخرتهم دي. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى يقينا بديك خامخا عبرت دبار داغة شاشيريجي. أأنتم أشد خلقا أم السماء أي تاسو السخت يي ببيدايش كي كأسمان بناها چي جوڑ کلے دے اللہ یعنی تاسو وے اللہ منگ نیشی رپا سوئے نو دے اسمان تو گورے اللہ ہوئے مشرکانو تو ہوئے چرا دمر زورور اسمان ما پیدا کرے دے نو ستاسو پیدا اسی شید او اغم پا دویم پیر سکا مقل خلق خوخا دائی منل چاول پر چا پیدا کردیو اللہ خود دویم پیری نمانلا رفع سمکہا فسواها پورتا کرے دے چد داغی نو برابر کڑی دے سیجے اسمان و اغتش لیلہا او تیار کڑی دے شپ داغی و اخرج دوحاها او رویستلی دے رنا داغی والارض بعد ذالک دحاها او زمک او رستو دے دین خورا کڑی دا دلتا اون مسئلہ ذکر کڑی ہو زمک پیدا کڑی مخ کی دا او رست خورا کڑی دا بس وہ پیدا ہوا اللہ پیدا کڑا ثم استوى الى السماء بے اسمان ارادو کڑا چا اسمان کل پیدا شو نو بے ازمک سکڑا دے خورا کڑا اخرج منها ماءها ومرعاها رویستلی دی داغین اوب داغی او گیاگانی داغی والجبال ارساها او غرون اکلک ودرولی دی متاعا لکم ولی انعامکم دا پار دا فائدی استاسو او دا سارو استاسو فإذا جاءت الطامة الكبرى نكلت راشي مصيبة لوي يا باز دي سوي وي الطامة أغا واسطة ولكيجي أغا مصيبة ولكيجي تي إنسان چالا كي چالا لديري سختي دلاس نو يكلت راشي أغا مصيبة یا چاڑا کون کی شپیلی الکبرا لویا بدیو معنی داد چی انسان با چاڑا کی او منگ سر تیر شو مقی سورت القمر کی وساعت ادھا و امر اللہ قیامت خوال لو دی ترختے نو اغلوی مصیبت چی کل راشی یوم یتذکر الانسان ما سعا پا اغا ورز با یادی انسان اغا عمل چی اغا کڑے دی وبرزت الجحيم لمن يرى او كارب كريش جهنم اغا چا تجيني خلق تبخ كارش يعني دا راب وستيش فاما من طغى بس اغا چا چي سركشي وكلا واثر الحياة الدنيا او غري كرو جون دنيوي فسبان دي فآخرت باندی فإن الجحیم ہی المأوى نو یقینا جہنم اگر زید و سیدو ددی و اما من خاف مقام ربه او اگر سوک چی ویردو دو ودریدو در رب ددنا یا چی ویردو دو پیشی در رب ددنا یریگی ددین چی اللہ تبا مخامخ کیگم و نها النفس عن الهوى او من ایک نفس پل دو خواہشنا یعنی زانی منع کرده ده ده خواهشات و لطابدارینا ولی زکر چی یریگی چی اللہ تبا ودریگی فا ان الجنت هی المأوا نو یقیناً جنت زیده و سیدو ده ده یسألونک عن الساعة تپوس که دوی تانا پا بارد قیامت که ایان مرساها چی کلبی ودریدل داغی ودریدو سمطلب ده راتلل داغی فی ما انت من ذکراها پسکی تد یا دولو داغینا یعنی تا تا داغی سبت لب سبتد چی کلب رازی و کلب ودری الی ربی کا منتحاها خاص رب ستا تا انتحا دا علم داغینا انما انت منذر من یخشاها یقینا تا یر ورکون که یاگا چاہتا چی یریگی دا دینا یر خواگا طولو تا ورکی نولی و یریگی دینا فائدہ من یرا دا غوی دا پارت کاننہم یوم یرونہا گویا کہ دوی پاغ اور چوبوینی اغیل را قیامت لرا دا مشرکان نہیں دا چی تی منکر دی چی کل دوی وینی دا غورز کنا نسک گمان بکی لم یلبثو چی دوی وقت ندے تیر کڑے
فدنياك إلا عشية مقرد ما زيقر وقت أو ضحاها إياد الساخت وقت دي ما زيقر أو ضحاها عشية كده عشية داد ما سبخين دا وقت نوالا دا نور دا بيدو فوري دي عشية ولكي أو ضحاها ضحا دا نور دا راختونا دا ورز دا نيمي پور دا ورز شي نيمش ادقا وقت پور دي تا ضحا ولكي نو دا دنیا وقت بدا دوی دا سترگو پاندازه کی دا دوی پاندازه کی بیا دیسی شي پا آخرت کی چکل آخرت وی نور چی دوی دنیا کی و دنیا دوی تا غد جون خکاره دو ما زیگر بدا سورت عبس نشورو کو وصل الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.